دا پتیخ تسر لجنگ استڑای دا نور مولا غلیم میدان وڑای دا تیخ تا ورطنی ما بادوری کاری وای تک تکی شا تک مکڑای دا دا پتیخ تسر لجنگ استڑای دا نور مولا غلیم مد تیکتا ورطا نیما بادوری خاری وائی تک تکی شا تک مکڑای دا تیکتا باند سر وخشی بلاوی دی فتحای پوستی او قرارگاوی دی پاتی تری رنجری هاموی ٹانگان دیری غنیمت ورنا سلاوی دی تیختا باند سر وخشی بلاوی دی فتحای پوستی او قرارگاوی دی پاتی تری رنجری هاموی ٹانگان دیری غنیمت ورنا سلاوی دی پاتی ارمان پزلنیم گڑای دا وای تک تکی شا تک مکڑای دا دا پتیخ تسر لجنگ استڑای دا نور مولا غلیم میدان وڑای دا تیخ تا ورطا نیما بادوری خاری وای تک تکی شا تک مکڑای دا حسی پا دروخ و عملیات کوی تل دخپل ناکام رجیم صفات کوی نوری خپل جنگی مورال بیل لائدا صرف لرا سنیو تبلیغات کوی حسی پا دروخ و عملیات کوی تل دخپل ناکام رجیم صفات کوی نوری خپل جنگی مورال بیل لائدا صرف لرا سنیو تبلیغات کوی ساور ناوت لیلا کمڑای دا وای تک تکی شا تک مکڑای دا دا پتیک تسر لجنگ استڑای دا نور مولا غلیم میدان وڑای دا تیک تا ورطا نیما بادوری خاری وای تک تکی شا تک مکڑای دا دا خوراد باز دا ٹپوس نامنو دلتا غربی نامنو روس نامنو خپل ہوا چی پلوری پا پردو باندے حاغا گوڑا گئی او جاسوس نامنو دا خوراد باز دا ٹپوس نامنو دلتا غربی نامنو روس نامنو خپل ہوا چی پلوری پا پردو باندے حاغا گوڑا گئی او جاسوس نامنو غرب چی پر ٹانسپور دلتا را وڑای دا وائی تک تکی شا تک مکڑای دا دا پتیخ تسر لجنگ استڑای دا نور مولا غلیم میدان وڑای دا تیکتا ورطا نیما بادوری خاری وائی تک تکی شا تک مکڑای دا تلبا پاچانا یہ خوارو زار بشے دائے با دے پلاس راکنی مردار بشے زوڑن بائی تا پسارے چوک باندے تا ہم دا نجیب غندے پدار بشے تلبا پاچانا یہ خوارو زار بشے دائے با دے پلاس راکنی مردار بشے زوڑن بائی تا پسارے چوک باندے تا ہم دا نجیب غندے پدار بشے منگلا ہم ساتھ لائحا غا پڑائی دا وائی تک تکی شا تک مکڑائی دا دا پتیک تسر لجنگ استڑائی دا نور مولا غلیم میدان وڑائی دا تیکتا ورطا نیما بادوری خاری وائی تک تکی شا تک مکڑائی دا تختی مال دی خوری ورکی گی با حل تل بادار سر اوسی گی با دا
دوی لاری مظلوم عدل تا دوی لاری یا بامری او یا هم تسلیمی گی با تختی با لدی خوری ورکی گی با حل طلبا دار سارا اوسی گی با دوی لاری مظلوم عدل تا دوی لاری یا بامری او یا هم تسلیمی گی با سوک چشی تسلیم حقا پی آوڑای دا وائی تک تکی شا تک مکڑای دا دا پتی کسر لجنگ استڑای دا نور مولا غلی ما میدان وڑای دا تیک دا ورطنی ما بادوری خاری وائی تک تکی شا تک مکڑای دا رحمت الله و برکاته درنو محترم و عزیز و قدردان و زړه ته رانږدې ملګرو ډیر زیات خوشاله یم خو ستونه مې لږ درد کوي دنه چې ستاسو بانه جوړه کړي چې کرونا دی داسې دی او هسې دی ډیر خوشاله یم په دو چې د یوې خانمې ډیر ښه اوړی دی او ډیر ښه موسم دی یخ نشته دی د موږ خلک یعنې په دغو غریبۍ او په دغو غربت کې په دغو اشغال په دو جنگ کې ژمی وای تکلیفېدل د بلې خونه وړی دی او د بل طرفه ماشاءالله ډېرې سنګینې او ډېرې کلکې او ډېرې داسې مضبوطې هغه را روانې دي فتحې را روانې دي چې ولس انشاءالله تعالی آزادي بعضې خلک وایي چې امریکایان ووتل وسوالې د افغانانو سره جنګ هر شی یو عوامل لري یو جوانب لري یو طرف لري یو داسې بې ځایه نه کېږي څوک چا حمله وکړي اما دغه عسکر چې حملې م نه پېکېږي اګر چې ډېر سپینګیري ورځي اول وروړي چه ما که وای جنگ راشه بعضی منی بعضی نمنی نو انسانان هر رقم دی لکه در گوت دستی وارده و غرد مثلا بعضی یو رقم بعضی بل رقم اوصاف و خصوصیات لری پای با کور که چلور رو نوی چلور رقم خصوصیاتی یو شوروا خوری بل وای زیر نخورم بل وای زشین چای شکم بل وای تور شکم نو افغانان که اسکر رو کم دستی دی زیادتر خویگی چه امریکان لال پا درد نخوری او بعضی وای چه نه دموکراسی را ادامه لری امریکان دست مفت نزی امریکا چی که ملک تلال چی بیام رازی یعنی بیایم زر پا کفار پوری تلال ایمی دقیقه غلامیت هم تو رقم ده یو ذهنن غلامان دی فکرن فطرن غلامان دی چه مثلا غلامان دی چه امریکا که ویسی که نویسی اقا غلامی که ای که روسان چه که نشت اقا کمونستان دی دلیلن غلامی که ای دا یو رقم دی دوم رقم چی دی اغه نو به اصطلاح بانه ځان ته جوړه کړی چې امریکا والا موږ ته ډوډۍ را کوي او امریکا موږ ته ماشین را کوي او امریکا راغل د دې ژوند را سم کو یعنی د الله باندې تکیه نه کوي په امریکا تکیه کوي دا یو دوم رقم دی دریم رقم چی دی اغه سره رقم دی چې اغه نه پویږي چار چورته وای چې ستاله مې بس لاس ورغوسی که سکاټ میلر ورته وای چې څنګه یې د سکاټ میلر سره کینی او که ترامپ ورته وای ترامپ سره کینی یا دار یو سره باندې وای هغه بازی کوي والله څه قواره ده څه بوټی دي څه شیک دی او څه رقم ده چرتی اوته کې روان او څلورم چې دی هغه نو بیخي سادهګان دی ورور جان هغه چرشه ته ګوته ونی و د موږ سره روان دی. نو د موږ مملکت خلک ذاتی شکر نه ساده دي او نه ریښه فطرت غلامان دي هغه یو بازی چې خوړلی و هغه شکر پوسول چې نه دیموکراسي افغانستان کانتن ورکی د یو اسلامي ملک دی او نه دلی څوک راتلی شي په نامه د دیموکراسي څوک څوک وژلی شي دا یو دوهم هغه روسان هم چې و چې په نامه د کمونستان راغل چا ته یې څه رقم بازی ورکړه ویویل چې کور کالی ډوډۍ آخره کې هم کور قبر شه او کالی هم کفن شه او کور هم ډوډۍ شه هغه قبر هغه خاوره هم ډوډۍ شه یعنی هغه شعارونه د دې غون برعکس و د انسان وژنې دپاره و د ملت وژنې د دین په خلاف راغلی و یعنی که چیرې دی راغلی وای اوس هیڅ نه کیږي چې یوه جامعه چې هغه د افغانان مسلمانان دی په اسلامي جامعه کې سړی کفري نظام را ودی هیڅ امکان نه لري یعنی دیموکراسي ذاتا او فطرتا کفر ته ترویجول دی لکه کمونیزم کمونیزم څه شوی چې ښځې په درې سوه او بس په شودي و او دا دی او هاده او بیرغ سور که او لیلین کبیر ده او څه شی ده او دا خبرې وي بالاخره ترجیح یعنی کفر ته ورکوله هم در رقم په دیموکراسی کې یعنی موږ تاسو نه شو کولای چې په امریکا کې اسلامی نظام راولو ډیره سخت ده یعنی ډیر قربانی غوړي ستوز سره ورسی نو امریکایان هم داسې مفت د موږ خاور نشینی ولای کدا کې 15 نفر دی
واخستل د ځان غلامانو کې له ما په دوه پوه شي چې افغانستان 40 میلیونه نفوس لري په دوه 40 میلیونه کې داسې غیرتي خلک شته دي چې هېڅ یعنی ذاتي دغو اوصاف نه بیانېږي په خبرو کې زه به لینک صفحه کې واچوم او به کړي موږ د موضوع میم د یاده وتلی ده د موضوع مون تاسو شارټ کومه داري عسکر جانه د جوش نه کار واخله مه اخله د ووش نه کار واخله فکر نه کار واخله په سړو اعصابو باندې فکر وکړه چې ته څنګه قرباني ورکوي د چی شي په خاطر د چا په خاطر ولی که ته وایې چې وطن خطر کې ده د تا وطن کوم ټایردار موټر نه ده چې څوک یې کش کړي دا همځکه د الله د ځای په ځای ولاړه ده د غلطه خبره ده چې وطن خطر کې ده نه یې پاکستان خوري نه یې روسیه خوړلی شي نه انګلیسان وخوړه نه ناټو هیچا ونه خوړه صرف دغه ته وایي چې ته زمینه د اشغال شولې دا ته وایي چې دا زمینه تا مساعده کړل اشغالګرو ته مسئولیت دی ورکو هغه راغلل ولیدل چې دلې خلک شته دي ما ته یې کټرې ډبولي دي هغه راغلل زه دا لینک تاسو ته اچومه کوشش وکړئ لایو درسره شیر کړئ ورونو لایو زه دو تنه راځمه چې خپل ساعت تېر کړم نه ریښه درته یم وخت دونه ډېر دی خاص تاسو په خاطر باندې راځمه چې تاسو اشتراک وکړئ د تاسو غږ ولس واروي د ما غږ د تا غږ د بل غږ همدغونه یو نفر که نور هیڅ نه وي ژوند یې ژغورل کېږي یعنی به ځای غلامۍ نه ایسته کېږي به ځای د دو نه ایسته کېږي چې مثلا یو نفر یو کافر ته وایي چې ده ښه چې دغه سره جدا کړي نو بنان تاسو کوشش وکړئ کوشش وکړئ لایو درسره شي که زنګ درته وایمه در لایو کښې یمه زنګ درته وایمه سمه ده سلام علیکم ډېر وبخښه نو کوشش وکړئ چې لایو درسره شیر کړئ که لایو شیر کړئ لایو دې موږ مفت دی بې پیسو دی او بل بیا ښه م ښکاري په دوی چې واجبه هم خپله اجرا کوئ که موږ بد وغږېدلو خو تاسو خو ښه کار کړی دی لایو هم شیر کړو که ښه وغږېدلو خو بیخي ښه کار هم وکړو که کوم ورور کنځلې وکړې هغه به خلک ته افشا شي کوم بل ورور ښه خبر وکړل هغه به خوشحاله شي په دو کې یوه ونډه وو یو بل سره اخلو داسې نه ده چې دا وظیفه تنها د دین ساتنه د طالبانو ده زیاتره دا ساتنه د ولس ده ولس باید دا کار وکړي ځکه چې دا طالبان د تاسو بچیان دي عسکر د تاسو بچیان دي کوشش وکړئ چې عسکر دغه لارو ته را تشویق شي بس د غلامي څومره شر هم ده په خپله خاوره کې غلام په خپل کور کې غلام خپل وطن کې بې واکه واک دی د اسکاټمی لري هغه ولاړ وي درته لاس په هغه په ملا کې نیولي وي خپل داسې قمانده ده کوي داسې ځه او هسې ځه ګرډ اوټ سیټ ډاون او ته م ورته ولاړ وي اوکې اوکې منډې ورته وایي دا خوا خو دغه شرم ده زه زنګ چاته نه شم ویلی وروره ریښه درته یم او پېژنم دې نه کوشش وکړه لایف ته پخپله راشي زه څه رقم زنګ تاته ووایم تا کوم وخت ما ته نمبر را کړی ما سره غږېدلی که نمبر مې درسره دی خو زنګ را وایه کنی لایف کښې زه لینک اچوم لینک دلار نه راشي زنګ نه وایل کېږي ګوتې دې مستړي کړه لینک مې اچولی دی صفحه کې تاسو کولی د لینک دلار نه راشي نو دغسې خبرې دي ورونو په وطن کې یعنې حالت ډېر بل حالت ته رسېدلی چې په دو حالت کښې موږ تاسو ما سره ډېرې نوې نوې ویډیوګانې دي چې هغه به زه کوشش وکړم تاسو ته به یې په جریان د لایف کښې واچوم تاسو به پخپله په ویډیوګانو باندې کومنټ ورکوئ و به غږېږئ چې دا څه خبر ده عسکر ډلې ډلې راځي ماشاءالله ورونو ته یې ورونه یې په ډېره ښه توګه نن یو څو نفره تکي و عسکران تاجکستان ته اډاره د هغو ځانه تاجکانو لار نه وه ورکړې ورته ویلي چې نه سرداد بند یو سه پخواني وختونه لاړل چې ډله ډله به را روان وایې کولاب ته به تللی نه زه یې لاړ شه بېرته راغله طالبانو په غېږ کښې ونیول مچو یې کړل ورته ویي چې خدای دې خوار نه کړ هغه دې بېرته راشړي او زه دې په غېږ کښې نیسم په غېږ کښې ونیول مچو یې کړل وې وي ټوپک ما ولي وي نه وې خو ټوپک دې ښه کېږدم او ټوپک یې کېښود او وې پیسې لرې وې نه پیسې یې راټولې کړلې چا دوه زره چا یو زر بس په جېب کښې ور واچولې پنځه زره په مخې مچو کړه ورته وایي چې ځه وروره که زیاتي کور ته دي یعنې ته دې افغان دې وګوره چې څه سلوک درسره کوي او خارجی وګوره خارجی دې بېرته راګرځوي وایي چې ځه نه دې پرېږدم افغان ورسره جنګېدلی بیا دې په غېږ کښې نیسي نور نو څه شی غواړی د دو ملت نه څلوېښت شل کاله بمبارد کا او بیا دې په غېږ کښې نیسي ته ما شل څاپېړې ووهه او زه تا په غېږ کښې ونیسم او که زه تا یوه څاپېړې ووهم یوه څاپېړې تاب مې نه لري دا فکر مه کوي چې طالبان بېغیرته دي طالبان بېغیرته نه دي طالبانو په دوی چې دغه خپل درد لیدلی په بل چا یې زړه نه کېږي موږ دغه درد ولیدو چې امریکایان په موږ باندې چاپې وهي او تاسو ترجمانی کوئ او ته مخې را روان یې موږ دغه زړه نه کېږي چې تاسو ووهو تاسو باندې لاس پورته کړو تاسو خوښ کړو بنان تاسو هم دغه یو شی په یاد ولرئ چې دغه خلک ولې موږ بکي
ولی مو په غیر کې نیسی یو دغه که تاسو تکوی اغیر نشه که ولی بیله ولی نشه چه زیده تا بیل کمه پا دو خاطر ده نواجدی چه تا ده منزلار شی خزه ده کندیگی خزه ده چا خورده امور خورده چه تا ده منزلار شی مرده بی بورکیگی مرده ده چا مرده ده مور مرده اقا جاری پتا بانده او که تا ده منزلار شی پلار ده ایران پاتی اردم شایی نازی چو کرده چه خبر ده زوی میمار شد تا خاصی خدای وحله ده خو مگه نگولی شده تا فامیل خدا زده شی بنان تا تلاس نیشو ورلیگه ده چه ورشه زبا چه یک کورسه ده لارشه تا ورشه ده مورده ده پکتنه وگه چه مورده چونه خوشاله ده تا به دقیقه احساس نلاری امور خود لاری ده احساس تا به دقیقه احساس نلاری اخور خود ده لاری خزای ده لاری اشرف غنی خود قصه کنه ده چه مرشه پا جلال آباد که مره ده یوسی بدخشان ته بدخشان که ده چه مخواست که ویدم زوی نده بیادی دو زاین را پوشا که جلال آباد تا دیوسی از جلال آباد که زخم بیچاره پویگینه و یورا که زخم خاکی که خدای دیو بکی یو کال بادی میره برو جانش بنده ای روش طالبان سر اسیری ده قدم میره دی میره یورتا ویچه سنگه ویزا تخمو خاک کلی آخر چقدر گوری ها بلچو یعنی تا سا پا جسدو دی ملو بیم دو خلق رو شند واحده جوانده خوب پریده پا جوانده یده چنکی دوست چه تاس اسیری که آقای در دولت کموخ ویلی دی چه دموخ سن نفر اسیر شوال والله که دی پا قصه کی پا خدای کم پا غم کی فقط چه جواندی دی خوشحال دی جنگی گی چه زخمی شوالی مور پلار زده برای چه وی واخل در بچه ای دی اقا نزدی پا سرک ولار گدایی که اتا دی تدوی دی پاره او چه مرشی بیا تنخواد چه خز دی رازی تنخواد تقواری چه دی ما دی میره تنخواه را که وی رازه یار دقیق کار را سر بود ده خزی نده دقیق تقاضا کیگی پا دری حالتو کی اتا کار خراب ده چه مالشه کار ده بیخی خراب ده که زخمیش کار ده بیه الکل خراب ده او که جونده وی اخونه بیاده بیم آفریکه ده سنیم خدای نخواسته که زد یا نوم آخرون بیا خفه کیگی ده چطر استفاده ده تانه کی زامن پا اروپا که چکری وی ده او تیرا مختکره منصور اماراتی صاحب سلام علیکم مرزده میره با نیست سلامونه اونې کې هله شاهین صاحب تاسو دې لایک لیدم لیدم کوم کوټه ټولو ته دې پاتوحات مبارکي تا ته واما وو دې لایک لیدم کوټه ټولو د افغانستان ولس دې پاتوح مبارکي وام پر ورګار خو دې د پاتوحات لړیم نه روان او ساتي حقیقت خبره ده تاسو خو یو خبره کوي شاهین صاحب دا حقیقت خبره نه پیغام چې دې وسم نه دې پودې چالو لپاره قرباني ورکوي د اسکار دې چالو لپاره قرباني کیږي خو نه پیغام سره کوم عقل او فکر د ور سره خدای دې هدایت ورته وکړو اوس په الحال خو او څه په هوښ کې سوي بيخي ډېر ښه سوي د سینې دې لکه مخ کې ک تسلیمیږي ښه سم راځي بس نو خپل کورو ته روغ او جوړ لګل کیږي بس نو دای بهترین لار دم دغه دې دوی د خلاصون لارې هم دغه د شاهین صاحب بالکل بل لار نست اخري لار دې دوی هم دغه د سیاب تسلیمیږي او به وزل کیږي نو دې وزل نه بیا تسلیمیدو بهترین لار د زکه چې هغه کومې تیم چې پاتې کیږي کوم کونډه چې پاتې کیږي هغه هم د موږ د افغانستان کونډه د یتیم د دغه غم بیا هم موږ تر لغړې ده پاتې یو خو خو خوندور روان دي خو د تاسو د لایپ لارې نه زه چې دا سیمه ممکن دلته یو حکومتي اسکار مې زه پیغام ورکوم چې کوم ولسوالۍ کې دوی دي ممکن هلته په ولسوالۍ کې نږدې دوی ته مجاهدین نه وي خو دوی دې ډاډه نه اوسي چې دلته به مجاهدین نه وي نو دوی دې مخته له دې نه چې جنګ پیش روسي او ختم سي نو په دې بعد لار کې له بین لار سي نو مخکې له غنه دې له مجاهدینو سره په تماس کې سي او تسلیم دي سي دوی دې ډاډمن نه اوسي چې دلته به مجاهدین نه وي ټول ولسوالۍ ته په ټول ولایتو کې مجاهدینو کلا کلا تصمیمونه نیولي دي شاهین صاحب ان شاء الله چې هیڅ ولسوالۍ هیڅ منطقه به نه پرېږدي دا له ویډیو م د ورونو ته شیر کوو چې په دوی چې فیسبوک کې بعضی ویډیوګان انحصاری شاهین صاحب الحمدلله سرحداتو ته هم رسیدلی مجاهدین یمګه چې د تاکس ته قربان سم بعضی ویډیوګان دي چې هغه په فیسبوک کې نه پرېښول کیږي بنان موږ مجبور یو چې هغه ورونه په کابل کې خرش انحصار دي تلویزیونونه وګوره بس سریالونه دي ګډه ده او نڅا ده او ستاره افغان ده او که بیرون خلک مړه کیږي دی خپل سات تیروي اتلس رقم غوښې دی وهي نو بنان د خلکو په غم کې نه دي دا شیرخان بندر ده شیرخان بندر هغه ځای ده چې د تاجکستان سره سرحد لرو موږ تاسو یعنی د کولاب لارم دوره تلل سوي ده
په خو هغه وختو کې چې په 2001 دوه کالو کې و تقریبا نهلوی هم کالو دوه وختو کې هغه وخت دغه لار وازه و دلار وازه و د دونه ډیر لندګر لاړه ډیر لندګر لاړه له تاجکستان هم شکر دی په دوه پوی دی چې په افغانستان کې ملیت پرستی په درد نه خوري زبان پرستی په درد نه خوري افغانستان یو واحد مملکت دی چې دلته یو قشر راپورته شوی دی چې په نامه د ملیت نه په نامه د ژبې داده خاص په یو ملی قیام داده په دوی که ازبک، تاجک، بلوچ، ترکمن، هزاره، پشهی، نورستانی، زه، تا غون پکی شامل دی پخوا خلق تا بازی برکول که دلی چا باید چه زده تاجکان و رهبریم، چا باید چه زده پختنویم، چا باید چه ده ما زه کور کالی جوڑهی در که هم، چا باید چه سر و هم سنگر نیست موز خلق که کیار دی، تلیفونو نی پلاسو کدی، هم دقیقه غون شده سر آباسی نه څوک د ما بازی په ما بازی خوري او نه څوک پتا خلک از چه چکی د خپل دین او د خپل مذهب او د خپل خاورې د پاره کی دغه ویډیو زه پلی کوم دغه ویډیو کې تاسو لیدل شئ شیرخان بندریمونی و قندوز غونډه ولسوالۍ سکوت دی یو د قندوز ولایت ولی نه نیسی جنگ ولی نه کی طالبان ته تاکتیک لري طالبان داس تاکتیک لري چې جنگ نه کوي غواړي چې اول په د سولې د لارې نه په آرامه رقم سره دورونه سره یو ځای شي بلاخره در خلق وینه توی نشی گوره در دی وای خلق طالب وای سوله نکی که بیا نشی بلا لار آبشن خوی با اخ معلوم داره خبر ده چه یوزوی اسلاکی گی نه چه را ورد بسته چه بچه چرس مسکه و مسکه و مسکه و بیا نو چاپیر و لغت و سوک و دشان خواه اخوان رو پدوام قدم کیدی دریم کتا یعنی طالبان دیر ورده وای چه ورده چه مکه وای شل کالا غلامی بیخی بس یعنی شرم ده دنیا نده کلی غلامی ویتنام 15 کالا غلامی وکه اپ پینزم کال باندی چلور کال غلامی و که پینزم باندی وای است اما دیموی دمشا بابان مسیانو شل کال غلامی کری یا ویشتم کال نه نتونه شرم دوار وای السلام علیکم ورحمت اللہ دادا شیرخان بندر پل دی تاجکستان و افغانستان تر مابین دی او دام آواز دې آزاد دې زیر زیر او وخت نه بیا زموند تورې وار دې او وخت نه بیا زموند تورې وار دې حماسې دې او سیالې دې شاهین صاحب دیما قاکستان ده افتخار تنها طالب نده چه طالبان و امریکان رو شده ده افتخار ده تام ده اغا ماشوم چه پورونی که ده تر وو سپوری یعنی پخه و بد نپیگی ده افتخار ده اغم ده اغا هم یه وقت چه لوی شی و چه تبایله شی چه موگ امریکان ده موگ باباگان رو شده او ده واقع ده لکه موگ چه بایی چه میرویس نیکه دست بکل اما شما بابا دست بکل میربانی سکتا بالکل شاهین صاحب محترم دا خبره ده نو دوی اسکارو ته د حکومتي خلکو ته دا یو پیغام لرو موږ دی یو افغان په حیث باندې دی په افغانستان دی وګړي په حیث باندې دا پیغام ورته لرو چې دا وطن سي دا وطن د اشرف غني او د حمدالله محب او د دوی نه ده دا په خارج کې پیدا شوی لوران زمانې ټول په خارج کې د هر څه د دوی ژوند دوی بیخي دا عقیده نه لري چې دوی به په دې وطن کې د دائم لپاره ژوند وکړه او دا داسې یو کسان دي چې د دو بیرته کډې پښو دي دا به بیرته ځي او اسکار خو ټول د وطن خلک دي بس ولیدلی هغو غولولي په یاد او څو پیسو په بدل کې او د دوی حالات صفر ته رارسېدلی دی به انشاءالله هغه به هم تښتي نو که ژوندي مجاهدینو ته لاسته ورغله هغه به بیا نو د امارات فیصله چې څه فیصله به پې وکړه نو ټولو به اسکارو ته هم دا پیغام ده دا مسیج هم ده ورته چې دوی دې په داسې ځایو کې چې دي په کوم ځای کې منمه د یو څو ورځو لپاره به په امن کې د مجاهدینو له لاسه خلاصېدای نه سي وینې چې په یوه میاشت کې مجاهدینو سل ولسوالۍ پته کړي سل ولسوالۍ د دې نه مخکې چې خاتم سي له دې نه مخکې چې دوی د دې بعد لار کې مرداره لار کې او د کفارو په دفاع کې خاتم سي مردار سي بی امان دنیا لار سي نو ښه خبره بهترینه خبره دا ده چې راسي له مجاهدینو سره یو ځای سي مجاهدینو ته خپلې سلاوې راوړي دا د دوی د شرم خبر نه ده دا د دوی د افتخار ځای ده چې له مجاهدینو سره یو ځای ځکه مجاهدین د افغانستان دي د بلې خوا نه دي نه د پاکستان دي د هېڅ ځای نه دي اصلي بچیان دي د افغانستان کوم خلک دلی یوه ویډیو ده چې د امام صاحب نه ورونو راولېږله دولت نن ډېر یو شایعات
پخش کرد که گویا امام صاحب نیولای دی. دولت تا چه ورپاتی دی؟ بدون ده دروغ و کنزل و پوچ و خبر و نه ده دونه چه فکر بکر پا افغانستان که تال ده و غنی و عبدالله امریکا تا مندی وهی ذکر ده بایدن سپای مل شوی ده ده ورق للالتا بله هیچ خبر نده پا دو شرایطی که باید رئیس جمهور لال نشی اما ده ویه گفته پا دو چه ده غلامان شاهین سبز به یه خبر وکم بخش وارمان دا لساره دا حکومتداری دا جنگ دا هر چه روان دی دا دی پیسو پا مقابل که روان دی دا حکومت دا امریکا دا هر چه امریکا چه افغانستان تراغلی واری چه افغانستان اشغال وسط دی افغانستان معدنونه دی افغانستان بهترین تلاوی اثار هر چه غاری چه یوسی او دا خالکیم چه روزلی دا دی پیسو پا مقابل که روزلی دو تی او دا سی نوم مرخودلی چه تاسی دی وطن دی پالسی او شعار ورکردی بخلو که چه تاسی با دا شعار ورکوی زکا چه دیر افغانان دی به تعلیم افغانان دی اکثر چه دی بانده غلطی که و ما سی دام دیر غلط که شاهین صاحب دی شعار بانده دیر داغ دا بیمان لدنیا نلاره یعنی کدرتون سلگو نظر بیمان لدنیا نلاره تاس ترازم دل ابرون هم واقعات پویشی خدون چه دست وقت سند و ثبوت غالی زیادتره سند و ثبوتی نمون سرشته دی میروانی تازو بیاوغه یه خیر دیده بعدش هم مختبری دیشی در مختیوس ورونو داغا او من نه مایک بودم بانک ما دا ورونو امام صاحب دی السلام علیکم و رحمت الله و برکاته افغانستان اسلامی امارات دی بلخ ولایت او ټول مسلمان امت ته مبارکی وایي پرون ما دیگر د بلخ لسوالی نه منه قماندانی نه دښمن و تختیدو او دا اوس دی سه‌شنبه شپاک بجی دی مازیگر دی قریبو بجی سی دالتا مجاهدین و رسوالی که وسیعی که پرونی را غلی دی الحمدلله دا و رسوالی دا و مجاهدین پکی گرزی خیل آت بال خلو السلام علیکم و رحمت الله و برکاته افغانستان اسلامی امارات دی بال خلایت او دو مسلمان امارت دا مبارک پدر ویڈیو باندی کومنٹ وارکه دبال خلصات اوس په دوه ویډیو تاسو کومنت ورته وغه یی تاسو په زبر وایي څه وایي مهرباني هغه منصور امارتی سه شاهین صاحب نو دا خو حقیقت خبر دا وطن د افغانانو او دا وطن دی اس دا وطن به اصلي بچانو ته سپارل کیږي ان شاء الله ډیر زر وخره نږدې ده نو باید ځتی په امریکا او په دې باندې عسكر عقیده ونه لري په دوی باندې زړه ونه تړي زکه چې دوی داسې په نیمه لار کې پرېښوده ته باور وکړه شاهین صاحب له یو ځای نه زه معلومات لرم وایي څلور میاشتې کېږي پنځه میاشتې کېږي چې د عسکرو معاشونه نسته غواړي چې دا عسکر چې کوم دي مثلا لس زره پنځه لس زره معاشونه ورکوي د دوی غواړي چې شپېته زره اویا زره پیسو باندې ګونډه ووایي په افغانیو باندې دي خو مازې خرابې دي د پیسو لپاره ورغلي دي حکومت ته غواړي چې پنځو زره شپېته زره باندې تر یو لک افغانیو باندې ګونډه ووایي او دوی په دې پاوچ کې وساتي همداسې ورسره په اروپای په هغه باندې ګرا وساتي مننه را بوشو دورونه تا خیر ده مبارس ابراغ یا مبارس محترم از جان جان سعید سر تاسو وقعی جان جان سعید سر تاسو بولی دل چه دلی بولیست دل طالب سر یوزای کیگی و از کار باید یادتی دل فکر نکار واخلی نه دی دونه چه دی گرم و مغزونه چل از کارت میلر ما تا ویلی چه بولا بویی بولی یو دقیق بزده خبر وکم بیا تاس بده وقعیه از کار دی جوش نکار مخلا دی وش نکار وخلا ولیست تا ورور ده طالب تا ورور ده کوشش بکه دی ورور سر دی اوزایش شل کالا غلامی بیه حد و بیاندازه زیاده و میرابانی زرگه خدا واقعی سلامونه نیکی هیلی شاین صاحب تاسو او طول و لیدونکو او ریدونکو تا سلامونه نیکی هیلی مبارا سر تاسو لایف مختیف سر در سره سامه دا منو نه شاین صاحب زایی مزا والا که شاین صاحب دا اوز مش پا خبر بندی نپوییجو که تاسو پر حقیقت بندی سترگی پتوی روره ګوله شی چې ستا په جیب کې د یوې خوراک دال روپۍ نه وي نو ته به په ما روش څنګه وخورې نو زه چې ستا عسکر زه چې اوس تاته اوس اجازه خو روش رور ته د روش خبر خوم د اوس درته خلاصه کړم زه چې په خپله باندې وچه ډوډۍ خورم تاته د روټ پیسې درکوم پنځه زره په جیب کې وای ون خیر ما جدي کې جان جان سي نه ته یې چا دی چې زه نن داسې لیک د مو سنارم غږیږه تا درود تا درود تا اول را لده ما در سایی چه برور در برور سر یو دایکی تا وی تا دوده نلاره ما تا روز رش را که زغوی در خود در توای ما چه زب دوگو آجزه و که چه ده ما پا جیب که زر رو پاییم
اوس مثلا مثلا عمومي خبره سره کو اوس مثلا ستا په جیب کې د یو خوراک دال او ته په وچ دال نه مور د یو خوراک دال ور پی دی په جیب کې نسته په ما به روش څنګه وخوري نو زه که اجازه در ته وایم منصور یو دغه خیر دی ورور جسمه ګوره د دې خبره خو ځواب سړی درکو ګوره خدای ته تجربه سوي دغه ته وایي چې ورجان چې مفاهیمه وشي چې خلک درې څو زکی ته خبر کوي چې دا خو بیا حقیقت دی ول حقیقت دی ګوره زه در ته وایم چې وای وز جان جو سید خیر وزر ورور می وای ستاسو نن له سر کو دی نن می خیر دغه یو خبر خو دی علیکم ورور جسمه زه چې په دوه حالت کې چې ډوډۍ نه لرم تاسو ته بیا هم زه د روټ فیسې درکو فاطمه بیا هم ز کوشش کوم چې مغه 15000 یا 3000 روپۍ درکم نو ته وګوره چې زه په دوه حالت کې تا غم خورم چې په ټوپک می ولی شاجور دی خالی سید استای کور وای ما وای خو اوس مې چې کور ودان نو پاینده کې اوس پاینده کې چې مثلا ته چې زه روړی اوس درکوم ژوند درکوم ولم دینا وزنم دینا شل کولا دې زو اشتلم دې مو په کور دی امریکان را وستلی دی د امریکانو غلامی دی کوله ترجمانی دی کوله بیا دې خوشاکوم در توان چه بروره که ما که وده سه زم مور خورد منتظری دی یعنی پاینده که خود سلفه سر تا تا کار دیگه که پا دو که را سر موافقی اول رو اوی چه تا پا دال مور نگه که زد تا تا اویم به ادبی ما خود دیگه خبری دی امام زدی امام دست چیری خوله ده کنه چه در تا معلومه ده خود نی در توانیم چه تا خبر ده در توان چه بروره ما که وده سه خبری ستاسر مثلا ده دال و روپی ده یو خورک دال و روپی تا پا وچ دال نه مور نو زبستا څنګه اسکر کیژم ته په ما باندې روش خوري او که یار ته د امریکانو شاین سه ماته پرېږده شاین سه ماته پرېږده ماته وګونی سه ماته وګونی سه من د ګډې غم نه لرو من یو بلومړی سر کې ازادي مونږ ته ازادي مهمه ده مونږ چې کله ازادي تر لاسه کړه مونږ چې خپل هیواد د چیرغلګرو او د غید غلامانو څخه وژغوره ماته وګونی سه ماته دال ماته روش مهم نه ده ما تخپل عزت مهم ده چې کله ما عزت خپل خوندې ک کلمې چې د افغانستان اراضی او اسلامي نظام را وست بیا زه په هر صورت کې هر ډول چې د خپل اراضی مطابق به ژوند کوم زه د واشنگټن او د نیویارک په سری ژوند په افغانستان کې نشم کولای لکه څنګه چې د غرب څخه راغلي ټامیان فل برټان په کابل په ار کې د نیویارک او د واشنگټن ژوند غواړي قصرونه او بلډینګونه ځان د پاره جوړ کړی او د مسلمان ولست حال څخه خبر نه دي مونږ هغه سی ژوند نه غواړو لکه څنګه چې ولس ژوند کوي هغه سی به مونږ هم ژوند کوو دا چې ما سره عسكر ما سره د عسكر د غوخو او د دالو په وړاندې د هیواد ساتي هغه عسكر نه دی هغه عسكر چې ما سره په وچه وچه ګیډه باندې د هیواد تمامي ارزیت وساتي دا سرحدات ته وساتي وای سوال ته سوال نه کوي کنه ته سوال نه کوي ما دا سوال نه کوي زه وایم چې ته د پنجابي غلام یې هغه په دال و چې دال نه دی مور شي او په افغانستان په تا به څنګه روښ شو خوري زما دا خبره مقصد غلامی کوي زه پنجابي غلام نه یم مبارک سبيوان خبر بزن مرتبه کوم زه پنجابي غلام نه یم او بدبخته او بدبخته ته شرمېږي نه چې تا نه ټول افغانستان پنجابي ونیو ته و شرمېږه ته حیا وکه ته ته بنگړی واچو چې تانه پنجاب ونیو دا هیواد ته بنگړی واچو چې 50 ول سوالې دی بل پرون ته تصفیه شوي او 50 ول سوالې دی نن تصفیه شوي ته شرمېږي نه چې ته ماده پنجابی خطاب کې ته لګو شرمېږه ته بنگړی واچو چې ته د پنجابی ته دا ټول افغانستان پریکړې ا زما نه دی زما د سترګو الله مبارز صاحب دغه سبي واخ خبر به دینه پارت زو وکم ګوره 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 غوګونیسته غوګونیسته زبې خبر درته وکم ګوره خو تاسو امدا تاسو خائنان وای د مګه افغانستان کې اسلامي نظام او اسلامي حکومت وو قرار قرار موږ ان شاء الله تاسو روش در رسولي وای خټول روش خواره وای ټول غوخه خواره وای د مردار او حلال منکته غواخم خوړی ور پایان ټوله نړۍ امره وسته ها غریب مظلوم طالب هم په وځابو لخپل خار لخپل کور لخپل وطن هم په وسړه د ټوله نړۍ کو پارم را وسته تاسې سترګې سوې دی خو رام وسته افغانستان ته تر وسه پورې کلاس کاله
پنځلس کاله که طالب د افغانستان اقتصاد نه وای جوړ کړی تاسې بیا په دوی باندې کوای سوی چې اعتراض هم پرې کړی وای. نو اوس تاسې څه رقم ته څنګه طالب ته غږېږئ؟ څنګه طالب نه دا خبر غواړئ؟ طالب خپله جان نه درلود، تاسې د خارو سترګې سوی ورته طالب تم په غره کې طالب هم په غره ګوره محترمه وروره طالبان خپله طالبان امریکا خپله راوسته موږ نه راوسته امرول صاحب بهترین افغانستان لرو، موږ په معدنیاتو په آثارو باندې تاریخي آثارو باندې پراته یو، موږ هم له هغو ساحو نه مجاهدین هم له هغو ساحو نه طالبانو حکومت هم ړنګ کړ، تاسې د اشغال سترګې سوئ. له هغو ساحو نه کومو ساحو کې چې تاریخي آثار وو، کومو ساحو کې چې اصلي تیږې وې، اصل کاڼي وو، بدخشان ټول ولایتونه هم کفارو ته په وسپارل. تاسې امنیات ورته نیولی، تاسې د غرو څوکې ورته نیولې وي، هغو د غرو له مابینونه آثار ښکل اوړې، هغه تیږې، هغه کاڼي چې اصلي قیمتونه یې چې درلوده چې اوس هم معروفې دي، په انګلستان او په ټولو هېوادو کې معروف شیان دي، د افغانستان آثار دي، ټول هم یوړو کفارو ته هم تسلیم کړو. نو موږ به د افغانستان اقتصاد تاسې ته څنګه جوړ کړو؟ څنګه به تاسو باندې شل کاله مروش وخوړ، هغه هم د افغانستان د خلکو په د وینو نه پوخ کړی روش وخوړدلی یو چا سوال را لېږلی دی ویخي په واټساپ کښې راته نشه کړی چې د سوال ته ځواب راکړي په نامه د شرکت سیاتي نوم به یې واخلم. دوی نشه کړي دي چې په سمت شمال او جنوب او په شرق او غرب کې دولت ملیشه سازی کوي او غواړي چې عملیات تیسمی کوي. آیا در شل کاله چې د دیمو سره جنگ دل در ساکر در ملیشه نه وای؟ دو عربی شانزه وایله و دو عربی پنتون وایله و دوستم که تا چوه ما مکتب وایله و خمده ملیشه وی هم دقیق شل کاله مسئله کرده وی دقیق چلوی کاله مسئله کم دول بوی دقیق ملیشه دیمو سره جنگ داری حتی محمد ملیشه، دوستم ملیشه، دنور ملیشه، غن ملیشه هم در ملیشه جنگ داری دیو او دیمو سره دست منظم قوات دین جنگ دار د کابل د سین نه به یې چرسیان و بنګیان را ټول کړل، همغه به یې را ولېږل په پوستو کښې به پراته وو، دوړې به ته آسمان ته پورته کېدلې او ډز غب به روان و چې ګیر به شول، بیا به چا ځان ګروه، چا به چیغې ویل چې زه مړ کېږم، نشه یم، او چا به دا څه کول هڅه کول. باور وکړه، دا د دې عربي ښوونځی دی، دا د دې عربي پوهنتون دی، موږ سره منظمه قوا دی نه وه جوړ. او که ته د ډاکټر نجیب دولت کښې صحیح ده، ته یو اندازې پورې د داود خان نه اردو پاتې شوله منظمه، اما دل خود توپک سالارانو چور کله طالبان در خلق و شرد چرا امریکا یا کاکه اردوی را تجوره که یا دیو زاین را وست بلی دبل زاین را وست بیاده بی ما فاریانا سعید را وست سعیده رئیس یکل اصد الله خالد را وست ملاج شینوار را زنگ سرکی که نوال دوستان پیشی جی پرزه کاکه لکس اردوی جوره کله تا دون لکس اردو شاهین صاحب دا خو شاهین صاحب هریانا سعید مستقاست منسل چند خدا منسل صاحب منصور صاحب وخی که داری بیا را باشه لایف تا بیا بوده را وقت ما پیدا دنم وقت پر لایف مختی یوسی بگره من خفه که یه چه کلا چه ختم کلا یعنی وقت می در که کافی هم دوده من را بوش صافه ایسه ته مبارس در لایف تا وصف پنابت من لیوکتا وی برونه تا وقت سم مده صافی سه نبود سید صافه ایسه با در موضوع پاروان که سلری زیر اساس شی بیدی از ما سلامون و احترامات طول تا د موضوع په حق له خوزه دا وایم چې زه خپل اسکرجان ته وایم چې ته به مطلب او به مقصد جنگیږي د څه د پاره جنگیږي د غلو د ساتلو د پاره جنگیږي ستا د دې قربانی مقصد څه شی ده او ته د وطن د پاره جنگیږي نو ستا وطن کې خو امریکایان ناست دي کنه ته خو حکم د امریکایانو نه اخلې ته خو اشغال یې ته خو دا وطن د ازادۍ د پاره نه جنگیږي وطن د ازادۍ د پاره سړی په کلو او بانډو کې نه جنګېږي هغه په سرحداتو کې جنګېږي ته خو د خلکو بکسونو مینځ کې بن لادن دې لټو ته خو د خلکو بکسونو مینځ کې د نور د طالبانو د القاعدې لیډران پسې ته ګرځې زه خپل عسکر ته دغه پیغام لرم وروجانه چې آینده په نظام کې همدا تا ته بېته ضرورت دی که ته په وطن مین یې که ته صادق انسان یې نو تا ته ضرورت خامخا شته خو دې غلو د پاره د اشرف غني د غونډه کې خلکو د پاره د عطانور غونډه کې دوستم غونډه کې تاسو سوچ وکړئ څونه د شرم ځای دی افغانان څونه یو باغرور او غیرتمند خلک دي زموږ ماشال یو ډېر بخښنه غواړم دا لفظ دې معلوم خو دا خلک باید سر پرې خلاص شي چې زموږ ماشال یو بچه باز دی تاسو د بچه باز د پاره ځان وژنئ نو قربان هم شم
به مقصد او به مطلب جنگیږي. طالب خو یې زه د الله لپاره جهاد کوم، او داسې شواهد شته دی چې هغه به جهاد کوي، ولې چې کفار راغلي دي په دې حمله شروع کړې ده، نور جهاد څه ته وایي؟ خو وژنې دي، بچی دې وژني، کور دې مرانې، خو دا خو جهاد دی کنه. طالب خو وایي چې زه د وطن د ازادۍ لپاره جنګېږم، خو امریکا راغلی دی واقعا چې دا امر خو د حکومت خو د افغانستان کې د امریکا چلیږي، ځکه امریکا کوم امر تر اوسه پورې چې کړی دی هغه منل شوی دی. ماش د امریکا نه دی، هر څه د امریکا نه دی، نو ته د څه دپاره جنګېږي؟ او که مړ شوې نو د دوزخ او د جنت خو ما ته معلومات نشته دی، هغه خو د الله خوښه ده. خو چې زه څونه پوهېږم، آخرت به دې هم خرابي او دنیا دې هم خرابېږي. وروجانه دا سلا دې په ځای کښېنه، یو څو میاشتې کور کې ارامه کښېنه، جنګ به دې ډېر کړی، ماغزه به دې هم نارامه وي. نوی نظام به راشي انشاءالله په ډېر لنډ وخت کې، او په هغې کښې به ستاسو ته هم ضرورت وي دغه به وي. نو زه د ټولو عسکرو نه دا پیغام دغه کوم چې جنګ بند کړي، ټول یو ځای شئ، تسلیم کېږئ مه، یو ځای شئ خپل ورونو طالبان سره یو ځای شئ. او یو دا یو ورور دلته راغلی او دا هر وخت پنجاب هلکه دا خبره بیخي خوند پرېښوده، قسم مې دی په خدای، یو بل څه راواخلئ، دا پنجاب نوم پرېږدئ. پنجاب وروره ګوله، پنجاب دونه سړي نه دي چې دغه وکړي. او که ته پنجابۍ یادی په طالب ته، د پنجابي پیغور ورکوې، ته ما ته ووایه دا کوم پنجابۍ طالب ته راکټ ورکړی دی، تیاری ورکړي دي، ټانک. تا د خو 45 ملکونه ته سوچ وکړه چې ما سره 45 کفري ملکونه ولاړي، او زه بیا دې ته تانه ورکوم تا سره پنجابۍ ولاړ، ښځه ده نه طالب سره پنجابۍ ولاړ، نو ته خو شرم وکړه کنه. تا سره خو د دنیا سوپر طاقتونه ولاړ دي، نو ته څنګه بیا دي؟ او چې څنګه د نه امریکې خپې سپږې کړې، لا وتیا نه دی مکمل، خپې د نه سپږې کړې چې دا ولسوالۍ د نه خپې نه وځي، ځکه چې ته سړی نه، ځکه چې ته خپل وطن نه شي ساتلی. که تا ساتلی شوې، نو ستا د کابل چې کابل مینځ کې میدان پروت دی، د هغې امنیت هم تا ته نه درکوي، دونه به اعتبار یې. هغه امریکایان هم په تا اعتبار نه کوي چې سبا یې خرڅ نه کوي. نو ورونو، زه صرف دغه آخري خبره کوم خپل د عسکرو ته، ګوره وطندار مې ته وژل کېږي، ولله قسم مې دی په خدای زړه مې درباندې خفه کېږي. خو بې مطلب او بې مقصده جنګېږي، او بلا لار دی نو خو بیا به وژل کېږي. اوس چې ځان وژني سړی به څه وایي؟ یو سړی لیونی شي، لیونی شي. خو زما پیغام تاسو ته دا دی ورونو، چې جنګ بند کړئ. وروره خیر، خبرې پرېږده چې خلاص شي، بیا سوال ته وکړه، ځواب به درکړي. خیزه که ما وایم مچ غوندې ولې داسې کې مهرباني صافي. زه طالب نه یم وروره ګله، زه طالب نه یم، زه د طالب مینوال یم. زه بالکل د طالب سره سپورټ کوم، د زړه نه کوم، اوس نه نه کوم چې څه وخت نه پخه بابا د پیشو ما هغې وخت نه کړی. خو زه تاسو ته دا وایم چې بې مقصد او بې مطلبه مه جنګېږئ، او د دې غلو دپاره مه جنګېږئ. خپل کورونو کې کښېنئ، چې نوی نظام راغی، انشاءالله انشاءالله تاسو به پکې ځئ. مننه چې وخت هم راغی. ډېره مننه صافی صاحب، الله مو خوشحاله لره، کور مو ودان، نړۍ مننه. شاهین صاحب ستا په اجازه باندې فدایی صاحب ته به وخت ورکو. بالکل بالکل، فدایی صاحب، فدایی صاحب مایک مو خلاص کړئ، حساسې شیبې دي، هیوادوالو دپاره څه پیغام لري؟ السلام علیکم ورحمت الله. فدایی صاحب دغه بوی دغه ویډیو مو واچم، په دغه ویډیو باندې بیا ته وغږېږه، دغه ویډیو چې د خلک سند ثبوت غواړي وینا. دا ویډیو به زه وایم لاړ شي نه بهتره وي، ځکه چې دا خلکو ته معلومات وسي چې دغه څومره سلوک او څومره دو سره تحمل کوي، چې یو سړی 40 کاله دی د مرګ پسې ګرځي، او بیا دوی بیرته دوی سره کوم چیلنج کوي. دا به بهتره دا ویډیو واچ. او دا حقیقت به هم درته معلوم شوی چې مجاهدین نه د چا نه د کوم ملک اتباع دي او نه د چا مزدوران دي. البته دا بالمقابل د کابل فاسده بېواکه اجیره اداره چې د اشغالګرو د امریکایانو د یهودو نسواراو مزدوره اداره وه، او دغه افغانان یې د خپلو مسلمانانو ورونو او د دې خاورې د اصیلو بچانو په مقابله کې جنګول. هغه عسکر چې د اسلامي امارت د مجاهدینو په مقابله کې مړه دي، زه د هغو په مرګ باندې ډېر افسوس کوم. او دا نن چې د طالبان
جزاك الله. دله وګره ډیر وې د طالبان پاکستانیان دي دغه قماندان دغه خلک اسیر دي ورسره کولای شي چې دی بندي کی ولچکی کی وی وهی ارڅ په وکی څنګه شي کوله کزه چې د استډیو کې مثلا خدای نوڅه څوک کته پورته کوم درخه ولی بیا هم په څونه انسانيت ورته وای چې ګوره په موخه پاکستانیان نشته ایرانیان نشته شکر چې په خپل سترګوم هغه عسكر چې مړه ده ایمان زتلای په وګو باندې مخفایو یعنی ژوندې کوتلی دغه ترحم د دغه طالب په خدا په قران نه رقم انسان شوی ځان ته جذبه ای مهربانی خدای سپدو باندې کوم چې السلام علیکم و رحمت الله و برکاته ډیر ښه موضوع را خسته ده زوایم چې وخت ډیر باریک ده لدا ته فاروقون بیغم سه زوایم چې راځي نو ځان وژنه پرې ده هغه بچی به ماغه مېرمنې باندې دتی لمحتاج اوزی دا وطن کې سول راتلون کې دا هغه خلک چې دی وطن چغي وای چاله پنجابیان راغلی دی هغه تیار پاسپورتونه په جیب کې دی په خدای مې قسم کلای اردو سره غمی لای دی وطن د خزو سره لا ماشومان سره لا وطن سره هغه خپل جبونه خپل خېټه دا شلو کلو کې دکه کړی او خپل مقصد ته ځانونه ورسول هغه په قصه کې نه دی ها خلک په وطن زوريږي چې دی بل وطن تابعیت نه لري هغه سړی زوريږي چې هغه وطن کې خدمت کوي هغه ملي اردو چې وجل کیږي په خدای مې دی قیمی په خدای چې دا قسم درته خرمه په زړه مې درد کوي چې کله یو وطن باندې سړی مړ سی او اخر کې دی غل مېرمن نه غیر مسولانه تقاضا دی سکس ورنه کوي چې موږ تاته 2000 روپۍ درکو موږ سره غیر جنسي دا معاملہ وکایا دا د شرم خبره نه ده ته خدای دې ملي اردو وروره سرباز سپیشل بغیر صبر وکاو وروره داسې ګرمي داسې خیزوخه وغه گیګ ورخه وطن دوستا چنګک ماچ وکنه چنګک ماچ وا وغه گیګ وغه یو کچ وا وغه ما وغه گیګ وغه گیګ وغه گیګ ګوره محترمه ګوره دا جنگ چې سو ورځو څخه طالبان د لګیا دي چې مونږ ولسوالی نیسو دسې دیدی هغه دغه نه خی چې بیرته افغان ځواکونه به دیدی دغه خپل سیمې بیرته نیسی دیدی هغه دغه نه خی او دیدی یو تبلیغاتي یره پیدا کړې د دلته چې خلک ویری او مونږ ولست وایو چې هیڅ دسې سیاره نسته باندکه شو په خوله دی باندکه دا شل کاله مونږ دغه ډوزی وشتلې سر وهو سنگر لدی خباسو غیرت معلوم ده مونږ ته ته تکبیر سوې نه دا ټول پوسټه پر کی باندکه شو په خوله دی باندکه خبره تا غوونی سبې زه خیزه کې وای پسترګې دی وړاندې سه چې ته به نه ویني خدای دې کور کا پسترګو چې په حقایق او سترګې پټې کې نه ویني شرم وکه یار شرط لمنه مو وحدتی سول وطن دوست چې ته د فاریا ویډیو ورواچو شاین صاحب چې دا پنجاب کې ازبک د کوم شو وطن دوست وایم څه ګوره په پښتون پویږي شکر په دریم پویږي او د افغانانو په ځکه معلومیږي هر شی معلوم دی دغه ویډیوګان چې موږ چې وای په دوه کې ته پنجابی کوم خبر اوروي دغه ویډیو وګوره د دې اوس به زه درته بیا پلی کوم په دوه کې کوم ځای کې موږ پنجابی خلک راوستل څه وایي دغه ملا صاحب څه وایي د قاري صاحب څه وایي څه وایي حامد مولي صاحب ګوره څونه پېتراو زه تاسو دې مغرو نه نور نو څه راخم وکړم سره تذکره ورلاده ورسره وړو یعنی بدلې کو
خو ضروري هم دغه د اورو تاسو ولې د سګي چې په دوه حالات کې دوکای وایي چې تر در جنگ دوام وکړي په دولت د شبغنی دوام وکړي تو امریکا و نه وزي ولاله د سکه اورو پرې خو په میدان کې چرګولې به مور چرګولې راشه د اورو سره د ودري خدای د خور نه را جنگ تدې زړه کې منو چې مو عدالت ورشه د واسکر زوی د کسکرون ته د ګوله سره ځکی سلای وخت اورو جان وسات اشرف غنی وسات څه به زوی د خبرې کې پنجاب خطه پنجاب پورته شاین الله دا چیرې سوسیال ته ناسته بیچاره له وطن نه لری ده د بل چا لخلې نه غږیږي لاړ سه وطن وګوره وطن کې څال ده د خلکو عزت پام نه ده خلکو ناموس پام نه ده خالی دې ته خوشاله استه وطن وطن موږ څه تاسو څه کاپیران کارو څه پنجابیان کارو چې موږ د وطن خلاف یاسو نیم دغه وطن بچان خو موږ هم یاسو رغله موږ وای چې وطن کې امن راسي یو که با استعداده اداره جوړ سینه چې ورو رغلې و بیچاره افغان خور سوال لسکاله تعلیم وکي اخر کې هغه شوبې ته چیزی هم ورته وای چې راځه دا کار سره وکړه آیا دا شرم خبره نه ده چې تاسو وای ورو رغلې په دې باندې دنیا خلک عبد الله استاد دغه مزار شریف دروازه ده د دروازه شادیان طرف د دادی نکته که څوک بلدی یعنی طالبان دور په جنگ نه راځي دور سینه خلاص راشه خودم در تمام کډاز را باندې کېده ما هم ګوتہ چې دا په ماشه باندې برابر ده دا سمره ده چې زبر جان بس په د پښاجور کې مخسی دي خرمه دي که برابر شه درته بیان ده چې فکر کاکم مو ولو ولی موږ دغه کار نکو اول په ډیر انسانيت وای چاپونان یو راشه چې ناروازي بیان وروجن شل کولم د امریکا سره د زوی دي چې بادار دی و چې اټوم هم درلو پیسې هم درلو د قدرت هم درلو جهان هم ورسره و دا یو ته په سار باندې ورونه دا غوړو دا غوړو ان شاء الله تعالی پیږي دا ځای شاید د ابو پنجاب نه وي لا کمربند مزار شریف خود کړي ګس الله اکبر الحمدلله یو شما کې مشاهده میکنین کمربند مزار شریف باندې بیران مجاهدین داخل شهر مزار شریف هم داخل شوی ګس الحمدلله اله شما کوم شاید الحمدلله کمربند گرفته شد الحمدلله الله اکبر الحمدلله کمربند سقوط کرده است ګوره دا سړی دا سړی پاکستانی نه و دریجه به د موږ تاسو برور افغان و په څونه احترام سره وای وای شکر دی چې کمربند ونیو کمربند خلاص شو ځکه مزار شریف ته داخل شو حق تاسو په دې وطن کې لری وګرځي موږ حق نه لرو موږ هم حق دغه خصه چې مزار ته مرازه کابل ته مرازه مریضان دې مراوړه پنجابای په وردګو کې ژوند وکړي پنجابای کابل ته مرازه کابل دې ماده خلاص راشه د دې ما سره ودرې د امریکا غلامی وکړي کني ته پنجابای یعنی دې تاسو دغه استدلال دون ما شوم نه و چاته پنجابیان تاسو پورې وخنده امریکایان په تاسو پورې وخند اخر امریکایان پوه شو د خلک از خلک ندی د سويزه بای بای دغه د دوه پنجابی ته په ځای باندې با د دوه نمک ته بنگالی وای یا سندی وای یا بل څه وای د سويزه پنجاب به خیر زړه شو د معامله عمران خان راغی د تاسو سره کې نو سره باجوه راغی د تاسو سره کې نو سره بارډر تاسو به مونږه ورځي تاسو راضی پټ پټ مجلسونه تاسو سره کوي په نامه د پنجابی ما وایي کاش یو راکړ دې د کونار د پاره ورجان پنجاب ته وشتلای وای بیا به ما وای د سويزه مهربانی چا نوبت عبدالله صاحب شاهنسه محترم نوبت ده زازی صاحب ته وخت ورک زازی صاحب ته زازی صاحب ته زازی صاحب شاین ته مونږ نوې چې دا تاسو وطن د کومنګ د وایو چې دلته د پزور په افغانانو په چي نشه کولی که راځي دلته د انتخاباتو د لار راشي در باندې کوي په سورې در باندې کوي زور دې رسی د راست ته کوي په سورې در باندې کوي ناس خبرې دغه کوي په زور نشه کولی ولا داسې در باندې وکم چې راته ګوري او در باندې حکومت کوم خبرې دغه کوي په زور نشه کولی بمباره د مو چې بمباری کوي د وکي زازی صاحب ته وخور کا زازی صاحب ته وخور کا وطن دوه سلک صبر وکا زازی صاحب ته وخور صبر وکا وطن السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ډیر سلامونه ټولو ته موضوع خو ډیره ښه موضوع ده ما نظر خو دا ده چې دغه خلکو ته ملی اردو د اسکر د ټولو دغه ته مشوره وی وک نصیحت وی ده چې کار کلن په اولادو باید رحم وکي په خپل فامینو رحم وکي که په دویم نه کوي په ځان رحم وکي یا سبا افغانستان آزاد وی آزاد افغانستان وګوري
اکوم خلق ته چې تاسو ځانونه مړکوي هغه ټوله په دیوالو شاته دی اکوم خلق دغه چې دغه په دغه فاریاب کې و هغه دغه چې ته په دوه ورځو کې در نه وتښتیدل په ځای پریخوي خپل فاميلي جکړل هغه دلته هیڅ مشکل نه لري دته مشکل نشته نور به هم چنان ټوله هم دغه شی بدر نه تختی او تاسو په میدان کې پاتې وي نو چې دومره نو وختوي ولی ځان لیوانیان جوړوي چې جنگ واغ کوي بخاره وصلې کېدی امارات سره یو ځای شي سبب افغانستان آزاد وي بیا به د همدغه افغانستان به تاسو خوند واخلې دی یو اسلامي نظام نه د خپلواک نظام نه نو امام دغه نظر و دی د خلکو ته شاهین صاحب بل چا ته وخت ورکم مننه زازه صاحب الله خوشاله لره رازو ډاکټر کریم تنیوال صاحب مایک مخلص کې د موضوع په اړه څه لري السلام علیکم و رحمت الله و برکاتو زه خپل ټول لومړی دغه فتحات او کامیابی مبارکي د افغانستان ټول اسلام پال ملت ته وایم بل غینه د خپل ټول عسکرو پولیسو ورونو ته مې د ورور په صفت خوښته چې نور د خپل اسلام پال ملت د خپل ملت سره یو ځای شي ګورې دغه تاسو د اوس فلان افغانستان درې سوه شل نفرو ګیروګن کړی درې سوه شل نفرو دپاره تاسو ځانونه وژنئ درې سوه شل نفره او د دوی د ټولو فامیلونه بچیانې په خارج کې تعلیمونه کوي لوړ تحصیلات کوي عسکره په خدای مې د قسم وي که تا ووینئ د دوی بچیان نو د درې سوه شل نفرو لپاره چې د افغانستان یې ګیروګن کړی دی تاسو یې ګیروګن کړی خپل ژوند لاسه مه ورکوئ بدون له دې نه چې تا ته ډاکټر صاحب غږیږي هغه وطن وطن نه مایک خلاص شو مهرباني غږیږي ډاکټر صاحب مبارز صاحب زه غږ نه لرم دچه د ما غږ شته ډاکټر صاحب غږ نه لرم الو و شاهین صاحب غږ دسته د تا غږ سه دی ډاکټر صاحب غږ ورکس خیر ډاکټر صاحب غږ نشته ډاکټر صاحب راشي الله درا ولی ډاکټر صاحب را بشي تراب خانه مې راو نه دسه نوري هم منډه خسته لار دی اگر په تبلیغات ورته کوي چې دای به جنگ کوي سبا ته براشي ټول تخت دی دی هیڅ نه دی پاتې په خپل د ډاکټر صاحب موږ د لاسه ورکو انټرنیټ ضعیف دی اباسین وروره په خیر راشي سمی الله وروره په خیر راشي وطن وطن ما هغه د بانک کامره دی زده راجع که مدل د کامرو خلاصول پیشکان نده یا د از کامری مندوه یه اما نه پاکیگی ده چا مای خلاص سمی احمدی صاحب مای د بانک احمدی مبارکه احمدی صاحب مای کم بانکه احمدی صاحب مای کم بندوه چرا زه دل یو ویډیو ده ویډیو کوم واچو اگر چې دغه ځکه زوایم چې دغه زمينه مو تاسو دغه بساید ده د ویډیو باندې دي شکر ده هر شی یعنی خبرو نه دي چې قندوز ولسوالۍ غونډه ولې دل په خپل دی مجاهدین او افغانان ولس غږیږي د ولس غږ بود به تر ویډیو هم سره وارو الحمدلله دا د بغلان ولر نه هم رساله بغلان دی بغلان امنیت مندانی او کاروالی ټول ملحق سیمې مقابله توګه الحمدلله فتح سولې دا ولسته د مجاهدینو سره په همغږۍ کې ده ماشاءالله ماشاءالله الحمدلله دا د مجاهدین د چوک په سر کې راغلل مجاهدین دا د تصفیې عملیاتو په لړ کې دي تاسو سکرین په مخ کاری دي الحمدلله دا د سیمې بیرغونه ماشاءالله ماشاءالله ډېر خوندور دا د نهرین ولسوالۍ کار ده الحمدلله په مکمله توګه فتح شو او دغه د دوکانو په سر دښمن پوسته جوړه کړې وه او سنګرګای ګوره څونه مهمه دښمن د دوکانو د خلکو په سر باندې وګوره بوجۍ یې کړي یعنی دولت پیش د پیشه د خلکو نه داسې استفاده کړه لکه د بوجۍ نه هلې دوکانونه هلې د دې بوجۍ هل خلک ژوند کوي هل دی پاس او موزی تی جوړه کړی و دا شکر دی چې دغه د وطن بچان راغلل او دغه بوجیان زیاتی دی موږ د وطن نه ایسته شي موږ وطن پاک وسی عسکر په خپل قشلو په خپل قرارګاو کې وسی اتوک شي
اگه دا د کورونا ریخه ده تم دی پیش ده پیش ده ترتیبات نیولیو که جنگ بشی چه ده خلق کنه دست استفاده بشی چه خلق لکه سیمی خاردار ده دی پا مخ که ودری اما شکر ده چه خلق پوش بر اسکر پوش بر زیادتر تسلیم شد تو چه نه تسلیمی اگه نو بیادبی ما حتما با یا امریکایی تور کری یا بید امریکایی نکری یا با امریکایی نو دریس پی پی پورته این رو دست خبر بید میرابانی را بشو تراب سر میرابانی بخ تراب سر بلند خوانده نشت نه تراب سر نه زان ما پا تکلیف هم انترنت ده خراب ده تراب سر رابشو آقا تا احمدی صاحب تا سمی الله سلام علیکم شاهین صاحب جور بخیر ده مایی دخلاص چه دقیقه برس خلاص ها چرا شو مایی دخلاص بید خیر وسی جوانده وسی ستلایمش بخیر آب منان جوانده وسی شاهین صاحب ده وردگ و ده ولد ده جغوتی ده ولسوالای کما ویدیو نشتا چه وای چوی شاهین صاحب نو زه دې کومه کومه د خبرو جن هغه دې دې بس سرک سر باندې پرتی خور لیږي دې واچو مل سره خم وکړه لیږي کنه تاسو هم لګ مرسته کوي دا ټول ویډیو غا یو دا ښه یو دا چې راوړل کی بس بس دې دې مخه په تاسو هم راوړل دې دل خدا سره نه دي چې وان شه دې ما سه لایو جوړو زه در لګم زه در لګم ورولګه ورولګه مهرباني افرین دکتر سه مبارک تاس خبری پاتش شده سمی اولا سب خواه غیده بیوش که ما ویدیو سم منتظر ده میره بایی وقت خاص ایشو از ما خبری به نمر کفایت وکی ده نیرو رونو تا خبر وقت ورکه کچیر تا کم سوال چه شو بیا خبر آوی بزو کشتره سامن شاهین صاحب یک تو خبری به دوا کم زبیاد زمان بکات دیر ثانیه وقت را کهی میره بانی دا دیر ثانیه تخلاصه که تمیل نپرید میره بانی و غیی از کارو تا داغ یاو پیغام لارم تکرار و می بیا شاهین صاحب چې په هیڅ منطقه کې په هیڅ ولایت کې د دوی د سینه وایي چې موږ دلته په امن یو ډاډه یو اسلامي امارات یوه محکمه اراده لري د هر ولایت لپاره تدابیر نیول شوي د هرې ولسوالۍ لپاره د هرې منطقې لپاره کلک تدابیر لري اسلامي امارات هره ساحه به فتح کوي له شماله تر جنوبه له بدخشانه تر ننګرهاره هره ساحه به فتح کوي ملیشه ملیشه دا هیڅ هم نه چلیږي ځکه چې د ملیشو تر شا ټوله نړۍ ولاړه وه ملیشو کار ورنکه اوس خو دا سل نپاره اتیا نپاره پنځوس نپاره دا د اسلامي امارات مجاهدینو لپاره یو ګارنم نه ده نو په هیڅ ځای کې د دوی ډاډه ونه اوسي په هر ځای کې دوی تهدید دي پخو د کابل کې د مجاهدینو د لاس لاندې دي او یوه بله خبر کوم شاهین صاحب دوی داسې یو فکر کوي چې د کابل په زړه کې به موږ په امن یو هیڅ مشکل بنې الحمدلله د اسلامي امارات مجاهدینو د کابل زړه نه امریکایان استلی د امریکایان دا نړیوال ځواکونه تهدید سوي په زور استل سوي له همغه ارګ نه له همغه باګرام نه له هر ساحه نه تهدید سوي وچ په زور باندې استل سوي شاهین صاحب مننه مګی اطمینان ورکو چې په خوست کې په هر ولایت کې هغه عسكر به یعنی خوی چه تسلیم سی اسلامی امارات مجاهدین و تسلیم چه خل سار پده بعد الار که دلا سوار نکو خیلی خیلی نور دشکلان ما علا ده علا ده علا ده وسط خدای پامان قربان ده سلامون یو یه خدای پامان دست یه خبر ده چه نن یو چو سپینگیری ورغلی و پا کمولایت که یه غطه اسکر بوده چرا شه سوله وکه یو جاتی کسکری که وی ملت خدمت که وی پاینده دولت که ایم کولای شه هر تو هر اسکر چی شوقی ده اسکری ده میربانی پاینده آینده دولت که میربانی اسکری ده بود دو چه دو خاکی یه توپه که پا غاله که بی ولار بی پیری که میربانی تو گونه چه ده امریکا تا تسلط لانده که ده خپل ورور تلاس لانده بکه او که چیره ده وطن خدمت ده وظیفه اقوی او که چیره ده غنی ده پاره خدمت که نو بیان وطن ما بانه که با. وای چه غنی مخواکی ده دوی اسکریم یا سره در سره پوښه ما چې ته وطن باندې کې د نور فقط د وطن بچان نه دي د نور فقط اندونیزیان راغلي دي ملمانه دي دلې یا ته د افغانستان څوک چې د امریکا سره ولاړ وي د دولت سره ولاړ یغه افغان دی او څوک چې د دې سره نه یغه پنجابای دی دا تاسو دغه دلیل دغه لم د ولس د سکړه ده چې ولس د تاسو نفرت لري دوه خبرې نه کوم و چې د دولت خراب دولت پنجابای شول او کوم و چې د هېر ک دولت د اشرف غنی څخه ګلالي لوري افریقایانو سره ګرځي
هله وای دا ولا وطن دوست دی دا ډیر کوم مفکوره لري وطن لپاره رابوش وطن وطن ته وطن وطن ما دی خلاص کړ مبارز صاحبم دلیده ډاکټر صاحبم دلیده کوم سوال لري کومره دې بنده کوم دې مایک ویل ته کومره خلاص السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام زما زار تاسو ټول ته تشکر وایم مهرباني وایم کنه نن د خوشحالی زیاده د خوخی زیاده او د دې فتح مبارکی اول ګران رهبر شیخ الاسلام والمسلمین ګران امیر المؤمنین ته وایم چې هر ځای الله رب العزت پر تا رحمت وکي الله رب العزت استاد زوی نازکی ویني قبول کړي دا د هغو پیدایانو د وینو برکت وو د هغو مسلمانانو د وینو برکت وو چې نن موږ په آزاده فضا کې سا اخو او الحمدلله داسې فتح را روانې دي چې زموږ تر عقل سوچ لوړې دي خو په دې فتحو کې د خپلو ټولو مجاهدینو ورونو څخه یو ناچیزه خواهش کوم چې کبر ونسي غرور ونسي او عسکرو ته فیغور ورنه کړل سي کوم مخالفین چې اوس هم د مخالفت په خرس پاره دي هغوی ته قناعت ورکړل سي اول دې هدایت وا ورته وکړل سي د هدایت بعد که هدایت نه ورته ورکول کېږي الله رب العزت یې هغوی په خپله سزا ورسوي چې څوک په دا وطن کې بیا هم امن نه غواړي صلح نه غواړي او عسکرو ته عموما عسکرو ته دا د مایو پیغام دا ده چې دا ټوله پروژه وه دا عسکرونه دا د افغانستان د ملت سره یو ډیر غټ ظلم خیانت وو چې یهود او نصارا وو موږ ته یو داسې فوج جوړ کړي د اردو په نامه د سپیشل فورس په نامه د کمانډو په نامه چې هغه ټول روینیان تاریاکیان د دوه ډزه سره دوه کیلومتره شاته تفتیکي شاتګ نو موږ د الله رب العزت شکر ادا کوو افغانستان ټول ملت وایي دې شکر ادا کړي چې تاسې د یو پلاستیکي فوج څخه خلاص واست خدای نه خواسته که سبا په موږ یو بل اشغالګر بیا یو کو حمله کړې وای او د موږ په مخ کې بیا دغه پلاستیکي د یهودو نصارا او جوړ کړی فوج وای نو بیا به کېدای سي موږ بیا څلوېښت کاله انقلاب ته ضرورت درلود بیا به موږ له سره قرباني ورکولې چې د غرب داسې دسیسه الله رب العزت په خپل فضل و کرم سره ناکامه کړه مجاهدین افغانان باید د دې ډېر غټ شکر ادا کړي ځکه دا فوج ونه دا اردو ونه دا سپیشل فورس ونه دا د معتادانو د مفلسانو د غلو د تاریاکیانو د خودسرو او باشانو د کور څخه د شړل سوي ځوانانو یو ګروه یو ټولی وه چې غرب صلیبیانو او یهودو نصاراو د افغانانو په سر د فوج په نامه وتپل او په دې کې د لوی خاینانو چې مثال هغه ځینو ملګرو اشاره ورته وکړه چې د درې نیم سوه څلور سوه په تعداد کې وو څوک د ټلوالي په مسیرۍ څوک د غلو په مسیرۍ څوک د دوه پاسپورټ په مسیرۍ د دې خلکو د حفاظت لپاره د خلکو یو د افغانانو د مظلومو وینو سره ډېر لوی خیانت وکړي خو اوس زموږ ذهنن د دغه عسکرو د دې غولېدلو عسکرو څخه خواهش داده چې په ډېر غټه مهرباني په ډېر غټ خواهش په ډېر غټ سینه راسي زموږ غېږې تاسې ته خلاصې دي او انشاءالله هر طالب تاسې ته په غاړه کې ګلان در اچوي او په زمن کې زه شاهین صاحب ستاسې د دې چینل د واسطې څخه د ټولو مجاهدینو څخه یو خواهش کوم چې دښمن په دې حالت کې داسې جعلي ویډیوګانې خپروي چې په زمن کې که تاسې فکر کړی وي چې هغه غواړي چې د عسکر وویروي یعنې په ناکي ټکان کوي په دا ویډیو کې کوشش کوي چې د عسکر قتل سي او هغوی ته توهین کوي داسې کوي نو په زمن کې مجاهدین باید بیداره وي او زه په خپله د اطلاعاتو د کلتور د امارت مجاهدینو څخه دا جدن غواړم چې موږ سره په مجاهدین چې کوم دي هغه موږ په سنګر کې تلیفون ګرځولو اجازه نه لرو موږ د ځانه سره د تلیفون وړلو اجازه نه لرو موږ د امیرونو د امر سخت پابند یو موږ د کیمرې لرلو اجازه نه لرو موږ هغه صحنې نسو ویډیو کولای ستاسو څخه خواهش کوم چې دغه د فتحو ویډیوګانې مسلسل راسي خپل نفر زیات کړي خپل ملګري زیات کړي خپل کمیسونونه زیات کړي دغه ویډیوګانې تر خپل ملت پورې ورسوي چې د دې حقیقت ټول ملت ته ورسیږي مجاهدین چې دي وطن صاحب دغه ویډیو بم خیر دی لا بلا دی تاب خبرو کې وګوره خبرې دې دغه زبانې په یاد ولره ما بکنه غواړم چې په خبرو کې دی ولوي درم دغه ورونه ته دا ویډیو پلی کوي چې دا خبرې دې دغه په یاد ولره
دا امام ته ورسالي کمی تاریخ تیما دا الحمدلله دښمن دا اول پخ تسلیب نشان ورڈن کڑے سپین بیرنگ کڑیا اوچات چیرا پرشی پن پرو در وطن پتورو میرا بانی وطن وطن سے بخن اگوڑم تاس وغیی گیر وطن وطن سے کشتا گیا خبرم پاتی ده وطن وطن اما غیی نلگی رو کشی نوبت به چه و آقای زرقاویسه تراب سب غیی ده خراب دنیا بخن اگوڑم بی پاس وار و در لکل بیخی غیی خراب ده تراب صاحب غږ د نشته وطن وطن ورور ما یک مخلص کی استاد خبري په نیمایي کې پاتې شولې هم مبارزه صاحب ورکه بل چاته نوبت نشته دی هر ورور څه چوي غوړي څه وغوړي ډاکټر صاحب وګه کیږي ډاکټر صاحب ښه سعید چې نور ورونه نه غږي زه به خبري وکم زه به دا خبري وکم چې د خپل اسلام پال ملت ته د زیره ورکوم د نور ټول او ټول افغانان ته څوک چې مخالفین یې که خپلوان یې هر څوک چې دا درته وایم چې نوی اسلامي نظام راتلونکی دی او دغه نوی اسلامي نظام به انشاءالله زه په خپل مسلک کې وغږیږم انشاءالله چې په درې کلونو څلورو کلونو کې په افغانستان کې د صحت په برخه کې داسې کارونه وشي د کوم چې اوس مونږ د کال څلور سوه میلیونه ډالر زموږ هند او پاکستان ته ځي او دا پیسې به بیرته افغانستان ته راځي دلته به یي دا تاسو ته زیری درکوم دا تاسو سره تاسو ژوندي یو چې د پاکستانه به مریضان راځي افغانستان ته د ایران نه به راځي افغانستان ته د هند نه به راځي افغانستان ته کله چې پاک صحیح اسلامي نظام راغی دا تاسو ته زیری درکوم د افغانستان اسلامي امارات الحمدلله په خپله بودیجه په دې شلو کلونو کې په خپله بودیجه داسې متخصصین په ټوله نړۍ کې روزلي دي او تیار ناست دي داسې تیار ناست دي لکه د جهاد د لومړۍ کرښې مجاهدین چې څنګه امر ورته وشي د نن چې ماته امر وشي سبا ته زه په افغانستان کې په هر ولایت په هره ولسوالۍ په هر ځای کې چې راته ووایي ګوره دا خبرې ورکېږي نه دا په ویډیو کې هلته غټ غټ خلک ناست دي افغان مبارز شاهین صاحب زرقوي صاحب د نور ټول غټ غټ خلک دلته ناست دي د مونږ ته چې څنګه امر وشي مسلکي خلکو ته په مغه سبا ورځ که په بدخشان کې راته وایي چې کار به کوي مزار کې راته وایي پکتیا کې ورته کندهار کې مونږ متخصصین ډاکتران په مغه ورځ د داسې متخصصین ډاکتران نه دي لکه د افغانستان د ګوډاګۍ ادارې جهادي ډاکتران چې د پانتون دروازه یې په ژوند کې لیدلی نه ده مګر هم دیپلوم یې په لاس کې دا تاسو ته یو زیری درکوم خوشحاله اوسئ دعا وکئ او د عسکرو ورونو ته وایم زموږ په شان خلک لرئ دلته ګوره د مشران چې ناست دي افغانستان به ګورې ګلزار جوړوي د امارات اسلامي د افغانستان د مجاهدینو د طالبانو هم فرهنګي کمیسیون شته هم نظامي کمیسیون شته هم د غوځو نه دعوت و ارشاد غونډ ورسره دي په هر ولایت کې ځان ولسوال لري والي لري یعنی سمه اداره ده دسته نده چه ورلتانه یا دله تپله ده ده یو ملی قیام ده مذهبی قیام ده په دو که غنگ ورلس شرکت کرده ده یو او دو همه پا هر زایی که کمیسیون مگلرو چه دو غزان فرهنگی کمیسیون ده در رقم مصاحبه کیگی پختنی کیگی دی ورلس نه دی خلق نه چه تاس خونه زبر رول کیگی دغه ویدیوگان چه دی راولی جلی جوری بی دغه هم خلق تا معلوم دی او دغه چه مگ دی ویدیوگان ها چه در پا سند ثبوت سره پانگون اینی عسکر راغلی په جمعتو کې ورسره ناستی یو ځای مونږ کې په جیبو کې پیسې ورای چې په مخ ما چوکې حتی که بعض عسکر ګرځیدل اینه شي زخمی وي دغه موږ علاج کوو
یعنی تداوی کوي بعد غونه کراسان شو سره بزون سم شي پوشي اڅه شم چې زدي خدای واس پیسې په جیب کې یو بل نه راقرس کړو ټولې کو بس په لاس تیوار کو ما چې ته باور وکړ ډاکټر صاحب د مجاهدین په جیبو کې 1500 غونه نه دي 1500 مسکینان هم ټولې 1500 ځله ورکړي ته فکر وکړه شاین اورا وزاس واخر هغه چې د بازي خبرې به زه وکم اوس کومه غنه ده وکه باور وکې ګوره اے کڅوک مخالف او مخالف ورور مې افغان بیا مې اورورې وینم سره شریک راکا چې څنګه مې نه وکړو د سې سره پویګو چې د افغان دی افغان دی ها کا هم دوستي هرڅوک چې مکسر افغانانو ته وایم دغه اسلامي امارات د 2015 کال نه 2016 کال نه ورسته ګوره چې دوی په خپل په څه حال کې وو مګر هم دغه اسلامي امارات په کومک سره ما اول تخصص دویم تخصص دریم تخصص کړی دوی په اقتصادي کومک سره تاسو فکر وکړي په خارج کې اروپا کې دوی په کومک اقتصادي کومک سره ما کړی دی اما په شان په صلحاو ډاکټران په صلحاو انجینران د اسلامي امارات په اقتصادي کومک سره غټ غټ مقامات راستري متخصصین دي تاسو فکر وکړي مګر هم دې ګډاګي د دې شلو کلو کې د میلیارډونو ډالر دغه مصنوعي انجینران راو باسي مصنوعي ډاکټران راو باسي مصنوعي اخر ټول مصنوعي اې دې ته لک فکر وکړي دا زه په خپل یو د مغ خلکو نه يم چې زما د دوه تخصصونه می چاخي ستل په دویم اول می په خپل سره داخلا کې دویم تخصص په داخلا کې او کارډیولوژي کې تخصص د مې اسلامي امارات په بودیجه کې د بیچارهګان به ماته لګري مسره به یو قسم کومک کو ته تر پر پاینده کې افغانستان ته د یو ډاکټر په صفات راشو نور څو وای نور کا پويږي پويږي کنه پويږي ما پويږي بالکل ډاکټر صاحب دا یو څه زیریون پاتې ما د وی چې موږ یو خپلواک حکومت یو خپلواک دولت یو زیریون دوی ته پند دی وی خونه دولت په انزوا کې دی دولت ختميږي د منځځي ځوین د لاس ورکړي ته فکر وکړه په ټول یو میاش کې تقریبا 15 نوی ولسوالۍ د لاس ورکړي په یو ورځ کې 40 ولسوالۍ د لاس ورکړي پښتنه ولسوالۍ یو ولایت تقریبا شپږ ولسوالۍ دی کدا چې روایل ولایتو ته تقریبا د افغانستان د دولت نه د دولت نه یو بلډینګونه یو بلډینګ ورسره پاتې په نامه د ولایت مقام نور چې کلی د اسان د دولتداري خو په خلکو باندې کیږي چې خلک د دینه متنافر دي دا یو اصل خبر چی ده په دوه حالت کې چې دولت سقوط کوي په دوه حالت کې چې امریکا را ولاله په دوه حالت کې چې همسایگان غونډه دي نن تکي واسکران تاجکستان ته غونډه وي پرې کې بیا بیرته راغلي طالبان بیرته ډیر خیر وغبر ور سره وکړه پیسې ورکړي او مسکینانو رخصت کړ دلی اصل خبر چی ده چې اشرف غنی او عبد الله دواړه منډي وي امریکا ته او د بل خونه د بایدن ال سپای مردار شوی ده سپای مردار ده زنه پینچه ده ای ده سپی تورزی که بایدن تورزی بیا نه ده غلام توب نه ده خو غلامی هم ده غده پا وطن که ده حالات خراب وضع خرابه او تا منده وی امریکا ته لکه ده چا پا کور که چه مده ایشه وی بی او ده بل چا واده تا بر روانی سلای پکتنه تیوی سه خبره ده کور که وی مده ای پروته او چه ورده چه ری ده واده ته زهیری هم ده ای تا پاته نیمه ده دو که تا سوایی مون کو دلته په اروپا کې ژوند کوو تقریبا څلوېخ کلم دلته اروپا کې یو د امریکا او اروپا او کاناډا کې ګرځو تماسونه لرو په هر ځای کې د اشرف غنی او عبد الله تاګ امریکا ته جبري دی نه چې دوی زی الته امر ورته وشو چې تاسو به راځئ تقریبا 15% د امکان شتره د استخباراتو د امریکا له طرفه چې کوم خبرونه مونږ ترلاسه کړي دلته اروپا کې اشرف غنی به الته پاتې شي په نامه د دغه چې مریض دی او عبد الله به بیرته افغانستان ته راشي دا یو خبره د په غوږ کې ونیسئ په 15 تاریخ دوی زی الته د جبري به زی دوی باندې امر شوه دی کړي کوم ضرورت نشته ورته اشرف غنی به الته پاتې شي چې مریض دی عبد الله به بیرته افغانستان ته راشي دا یو خبره دویم په ار کې ګډګي ار کې داسې اخو ډوب روان دی دغه سالی د کڅ بلاده ایغه بل ورځ ورته ویلی وای زما مسلک جاسوس وو او رښتیا د واقعیت وای د مسلک کوم شي کې د تعلیم کړی جاسوسی ده وای ما خپل وظیفه په ډیر خیسته ډول سره مخ کې یوړه او زغړی چې بیرته دی عبد الله سره خپل بیعت اعلان کړي
دا اعلانی ورته ویلی دی پارک نور نو که زمونږ ورونه عسکر ورونه پولیس په دې خبره پوهېږي نو بیا څنګه که نه پوهېږي نو نور نور څه وکړو نو څه وکړو مانه دې سوال وکړي مانه دې هغه وکړي چې کوم ځای نه خبر یم یا څه قسم خبره چې زه نور هم ورته تشریح کړم مهرباني وکړه نور دا ویډیو دې ښکلې ښایسته خلاصه که وي اواز دې پکې وي ډاکټر صاحب اواز دې نه وي دا ویډیو غونډه ته معلوم چې دا هغه ټونګونه دي چې امریکانو راوستلي وو د موږ په کورو چاپې وهلې نه لا الحمدلله د وطن بچان پکې ناست دي په آینده کې به د دونه د ملت هغه ده یعنې بیت المال دی دونه به بیا موږ تاسو سالم کار اخلو دونه به داسې کار نه اخلو چې په خلکو باندې به چاپې وهو دا به د ملت دا به چیرې وي دا ټونګونه د ډېره بښنه غواړم شاهین صاحب دا ویډیو ته بېرته شاته کړه دا دویم موټر چې روان دی په دې باندې ګوره د ټلوالې بیرغ دی ګوره دا په خپلو منځو کې هم سره ویشل شوي دي دا بدبخته ویډیو دی په ما باندې وړه کړه پرېږده نه کولم دا دویم ګاډی ګوره ښه دا نه دا ډاټسن نه ورپسې ټانک چې کوم دی دا ټانک پسې چې کوم تړلی دی دا ته سلو کړه دی کې ګوره د ټلوالې هغه بیرغ دی چې دوی یې ګوره ګوره دا بیرغ وګوره دا بیرغ دا د افغان په دروازه باندې دا څوک دی دا خلک دا د افغانستان بیرغ دی بولی دا بیرغ دی کوم دی ورونه دا پویږي دا نو خپل ضرورت نشته دی دا سه خلک راټول شوی و دلی کدا غ طالب نه وای دا د بیرغ بیرغ دی دا د بیرغ بیرغ دی دا د هغه خلکو بیرغ دی چې د خلکو په سرونو باندې میخونه ټک وهل دا د هغه خلکو بیرغ دی همدغه زمریان وو چې د افغانستان خلکو سرونه نن جوړ دي همدغه زمریان وو چې رقص مرده ورو چې همدغه زمریان دي چې ښځو به ځانونه ته بامور راغورځول همدغه زمریان که نه وای نن به افغانستان ټوټې ټوټې وو همدغه زمریان دي چې نن شریعت نافذېږي یو مسلمان ریښه درځم په خپلو احکامو باندې بېخاره ګرځي وایي چې په آینده کې چې زموږ افغانان آزاد افغانستان لرو هر وخت موږ آزاد ویلی شو نه دا شل کاله موږ آزاد وو ولاکه آزاد وو اوس خدای ورو جان که خو عادی که بوی که بعد که دی خو بعدم ندر سر که وطن در آزاد که انجینر یه راش وطن جور که دکتر صاحب تا تم و امراش وطن که چه فخانه وازه که چه شکی جرمنی و ایتالیا و اروپا و امریکا که نرخونده ده خلق تداوی که جرمنان به تا تا چه در که بعد بیم دکتر صاحب در سه بلکل خواه خبره که یه گوره شایین او را دلتا با دیر خلق با منده واز آوری ما پسل هاو و رو ویلی دی چه چه وقت ما باندې امر وکي چې سبا ته ډاکټر راځه دې ځای ته سبا ته خو نشم درتلای خو ان شاء الله په یو هفته کې به ځان در ورسوم خو اجازه نشته راځه ته نو تر اوسه پورې اجازه نشته ډاکټر صاحب داسې چل دی افغانستان افغانستان ضرورت لري تنها دلې د طالب کار نه دی ګوره په یو کور کې چې پلار د منځه ولاړ شي هغه کور ذاتی مجبور دی بل څوک اداره کو یعنی اولاد اداره کی وی دا مشا بابا نشته دی مثلا دی موږ مشر الله دی وو بکی ملاسم محمد عمر خدای دې غرق رحمت لري ان نشته دی نو دغه زمانه د تاسو چې پور تنه شي بل اورل دغه خپل مسیان ته تسوی چی موږ مشر الله رو ذاتی موږ قرار لاست زن ایران دکی نه سن دا خبر به پیګه دی چا امر مامر چې څه شي دی د لاس کیږي هر انسان در شه د لاس کی خدمت وطن ته دین ته خلکو ته نر غوندې وکي که تا مجرم هم شناخته شولې پاینده که ویشه دقیقه جرم میوه چه امر میوانه منو خود از سرای مرکده دوتا می پیچکاری وار کرده ده خدمت ده ده کار سای بلکل ده گوره ده وسو الحمدلله ده امکانات شتا پر دیر زیو که دلتا با دیر زمون دوستانی چه کبی دلتا رادی شی ودی وی ما دی تقریبا دی واتساپ لاره دی ویدو لاره پر خپل دی صحت پر برا که دی دیش برا که ما دوست را کمکونت کردی او قومیه هر وخت هر وخت دوی سره یم هر وخت که هغه په هر منطقه د افغانستان کې دي ما سره تماسونه لري مریضان او دوایی او بل شی راهنمایي او څه هر شی کې خو بیا هم د تاسو د لاش نه وایم د تاسو د لاش ګوره زه د خوست یم قسم خو به نه راباندې کوي قسم هغه دی که نه چې دا کوم ولایت لومړی آزاد شي سکوت شي طالبان په لاس کې ونیسي او ماته وایي ډاکټر راسته اوس د ولایت آزاد شو که د هغې ولایت نه د پوهو یوه هفته کې ونه لیدم چې تا سره لایف راغلم بیا راته وایي ډاکټر راسته چټي خبرې دې کولې
منم در دکتر صاحب چه ندیم اگه خبره کلنگیه منم دی دکتر چه هر ورایت هر ورایت دیره دیره منم که بامیان وی که هر ابلای کریم تنوا ډیر ډیر مننه ستاله خدمت نه ستاله کړنو نه ته ډیر با استعداد افغان ډاکټر استاد بلا پاغ غلامانو وګرځي چې خالی وطن دی پاره غلی دي چې فقط شوري کې او بیرته لاړ سي سوسیال خور شیر پارک مار کې ناس کوم ډرینګ یا سیګریټ لاس کی الله دې غم مره کړه او خدای دې وطن کې سوله راولي دې ټول خلکو ته ضرورت شته ډاکټر تشته بلور تشته هر شي ته ضرورت لري خدای دې سوله راولي ډاکټر صاحب امين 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 دا له تاسو دا ویډیو اگر شي ضرورت نه دا د ګوریزی شایل خو بیا هم یعنی تاسو وګورئ چې دغه شاین شبرستان د خلینې چې دغه شاین چوي دا شاین چوي تاسو وروي خپل باندې خدا دیده دیا قماندان امام رو دمه خشبه گفت دیده پای شبلق سبز دیده چه پای شبلق سبز طالبان که ایوه پایواب که بانده ایوه یو رقم چپلق بر رقم یعنی سال ایت شاینه لری و گروت تو وای که وای گونی سه خیر ری طالبان رقصه نکه ایدن سلاح بر نداشت همی تاریخ عدود مخواه با تاریخ عدود بس کرده چاجر رو دفعه بشه و چرا انا شخانه میدوید و عدف ماندن جنگ میکرد و بسا بیادمی ما گفت که یک کسی دیگه گفت اتوام چشته گفت برش نمو خدا سه متر گفت این زمین کلشون گفت این تاری با تاری خردوز بسه کرد و شوجه دا جیب شد گفت نگه علا متسکل بلا آمد متسکل داغ آمد طالب آمد و تام می بگذار وام روی دل وای کلش طالب راقی وای چپلقی پلاستیکی پا پکو دو خانه پا تانگ بانده ناس دو وای چی خیلی که چلا متسکل والا راقلن نو دا جنگ, جنگ و دا جهاد پا غیرت کیدی غیر ده نشد اتراب سکت جنگ و جهاد په غیره زازای ستاسو په دو باره که چه وایی چه ده خلق خود دست مورال ضعیف ده چه مورسکر غر رو که ده بیاده وقت تر رو جانم برو بخی میره بونی والا زه خود دایمه چه اقا ده معلوم ده طول پا تخولی دیشتم ندی چوک دوستم اقا ده ترکیه که ناسته ده خود چه ده نمایشی و خبر او که دی دوبای نه خو از افسوس په خو خلکو کومه چې دوی دوکا کوي غولوی اول خط تلګي دوی فامیلونم خارج کې ماشومانم دوی سره خارج کې پیسې هم دوی سره سره دي میدان وایي هم ځانته امنیت نه ولیدې صرف هغه بیا قلاغه دي چې په اول خط کې جنگوي او هغه تر شیران او زمریان او د لقب ورکوي او بیچارهګان هغه د ټول په جنگ تر علی گلی دی نو دوی خود چیده دوی پاول که چی شی کردی دی چی ووس بو چی شیو که خو فقط شل کالا دوی مداریگری کرده خلکی غوله اولی دی خلکی برینواش کردی دی خلکو تای سره وشن باغونه خیلی چی دل تا بودا سی تا ملی اردو ده او دا سی بواتن ساته او دا شای بودا که نورا خود شل کالا خلکو تا منتظر دی لیکن چاد نه سور باغ ولی دن و نیشین باغ ولی دلو طالبان را بغلان تا غند خلق و پیش آمد سرکم پدو که تاجه کوزبک بلوش ترکمن افغانان غند را طول ده خبر نده چه تا چوکیه اما پدو بل طرف که تال احلا داده پلانی نفر ده داده پلانی نفر ده داده بیستانی نفر ده داده پلانی نفر ده او خاکی ده شایی نشته بروره صبر چه با تقوی مخته چه صبر بیاده بیم افریکا ده ملیت پرست زبان پرسته و الله باند تاکید پا رهبر کرده پا امریکا کرده مرا شا تبایل کی مهربانی عبدالله صاحب عبدالله صاحب محترم مهربانی مایکم خلاص کی عبدالله صاحب زازای صاحب چه بوشی دخو فوتوات ماشاءالله دست پا سری رواندی و تیز رواندی سلام علیکم و رحمت الله و برکاته ندیر خم اوزوم راخسته دا داغ ویدوگانه سه دا ملت وینی دی دوی بیخی روحیه تازه کیگی چه دا غلامان و سمر ظلمونه پا دا ملت کردی دی او هاگ جورنالستان بچه راتلل تور به سپین خواه و سپین به تور خواه نو انشالله امیدم شته چه وطن که سول راسی او تخریبی و نسی لخیر سره نو
نو امیدم شته چې ان شاء الله سول راسی زوې ما خل مشران چې هغه ګوندونه چې ځان رهبران بولی به تر داده چې یو طرف سی او ځان د سول غسر یو ځای کې دا به دوی ته هر کلی وشي او دوی ته به کوم ضرر نه رسیږي هغه کوم ظلم چې ملت سره شوی دا هغه به بیا حسابېږي نو که څوک دی د امارت په مخالف جګیږي هغه به یا کو بده کیږي او یا به وطن پریدي او یا به تسلیمیږي سلا بګدی او رګلا زمنګ خپل ورور افغان ده او له دې جنگونو ذاتی ټول ملت ستړی ده که هر افغان وګړی نو ذاتی بهتره به دای چې سولې ته کار وسی هغه پاسپورټونه او نېشنالټی چې لري کاناډا او لندن او برتانیا او نور ملکونه او اروپایي ملکونه سي دي هغوی به ورو رګله آزاد مختصوي دي دغو بیا دغلته طاقت نه کیږي ځکه په نامه مسلمانان دي رګله اسلام نظام ورته سخت کاري هغو ته چې بیا هغه ځای خوند نه ورکي بیا دې لاړ سي چې چیرې ازاده ګرځي یا چیرې ازادي ډېره ده د بیا هلته تشریفي سي نو بهتره دا د ملي ورور دی ذاتي ځان نه وژني نو ستاسې کونډې زمونږ خویندې دي مې بورې کوی بچان به مې سرنوشته ګرځي او ستاسې په وینو باندې معاملې روانې دي او مشران هم د سیمټو شاته ناست دي او شټه سره او عزت جو بایدن ته ورځي چې څه تسلي به هغه ورکړي هغه به دا تسلي ورکړي خوښ هم یاد یاران آریانا هغه څه ورته وایي د یاران آریانا سیټي ته ځان برابر کړي چې په دارم کې او یا ورو رګله ځان ورته تسلیم کړي ځکه دوی ته وخت ورکړی او چې دوه وخت کې به تاسې سوله ار څه خبرې ختموي خو دوی اوس هم په حکومت باندې فشار اچولی ده چې موږ باید جمهوریت ته تابع پاتې شو دا خو به ګور ته وسی اسلامي امارت راتلونکی ده او هر افغان دا خواهش ده چې دا اسلامي نظام راسي او هر سړی په خوشحالۍ خپل ژوند ته ادامه ورکړي څوک له چانه ویره ونه لري لکه دا نن شلو کلو کې چې افغانان در بدر او د پنجابي په نوم باندې ووژل شول او آخر دامانه الحمدلله رب العالمین شاهین صاحب غږونه مو ورک شول ټولو از دبره وغینم دلې ما وی خلک څوک چیغې وهي چې شکر دی څوک ها شکر دی څوک دا د دو مانا نه لري چې خلک چیغې وهي دا د خوشحالۍ احساس ده بعضې خلک په چیغو ازاره ای بعضې خلک ژاړي بعضې خلک خاندي دا ولس ده چې چیغې وهي دغو خلکو ته چې شکر دی طالب وروره چې عسکر دی وبوکه عسکر دی په غېږ کې ونیوه او طالب دومره سینه یې فراخه ده په خدای چې زه عسکر وای سلام یو سرو جانه په دلغته وهله ایسته مې غورځوله ورمنډه کول مې چې ښه راغله ما درته څه وایې مهرباني وکړه یعنی دلې د طالبانو دغه هغه چې دی څه شی چې دی د ملت سره کوي دغه مینه او د عسکر سره ریښتیا درته وایم عسکر وای ډېر د دو مدیون یې د دو طالبانو د مینې په دو چې دی کومه مینه ورسره ونه کړه خو بیا هم عسکر د خیر چې ورسره کوي دغه ویډیو ته به راشو ویډیو به وګورو ډېره بښنه غواړم چې غږ مینه ولس وګوره خلک وګوره لکه میګیان داسې تاویږي څوک په چار ډز نه کوي د غونډو په لاسو کې سلا ده دا واره هغه دهې نه تکرارېږي چې دا شلایلي وده خلکو ولیدل چې بېګناه خپل مسلمانان ته خاورې لاندې کړل دوستم وتښوه عطا وتښوه هغه بل مالک یې وتښوه امریکا وتښوله ناټو وتښوله بېادبي ما فقط چرسیان و بنگیان لاړل نو دا ولس خو خر نه ده خدای ناخواسته خدای ناخواسته بیعقل نه ده چې هر وخت روزیتي مغه تکرار تجربه بیا را تکرار کړي ته ما وژنم زه تا وژنم څه شی دي د ما رهبر داده د ما رهبر داده رهبر دي موږ یو ده قرآن هم یو ده دین هم یو ده خاوره مو یو ده د خدای لپاره سرونه وکړه مخونه پریمزه یخو بمخته وشنه چې راویښه دو خوب د جو جهالت نه څوک ازبکی غږیږي څوک فارسی غږیږي څوک پښتو غږیږي ولې ته یوه چاتر لاندې ځکه مسلمانان دي دلې امریکایی نشته در روژان تاجکستانی پاکستانی ایرانی هیڅ څوک نشته طالبان دنده و خاور بچان عسکر دنده و خاور بچان
صرف د امریکان راغلی و دوی وایي سر دیموکراتي دوی وایي چې ته پنجابایي زی په تاو واجلم او زی پرې نه کولم تاسو پرې نه کولم خپل ادب ته نه په خدای ته امریکا یو کال تیر کړی و ویتنام چې مسلمان نه و امریکا 15 کال تیر کړ موږ تاسو مسلمانانو خو بیا هم پر صورت عسكر جان قربان دي شمه او د خړه دریشي دي جر نه شمه وې باسه ځوتین وروجان ښه کاکا دریشي بود روا غوند لوکس خو منظم بود ګیره بود در باندې پریدو ښه کاکا وروجان کوم ځای د پاکستان دی بدیشي بس سرحد د پاکستان تلار شه سره د زوای ایران دی بدیشي د ایران سرحد تلار شه کار کوي بلچه بود در کو ما سر شي در هغه د پورا کو بیغم اوسه راغ لله خیره الله اکبر کې غلامان په پارلمان کې پرتګ نه ټینګي کیږي لګته اوره سره ډیر مننه د بوسراشو محترم غته زالبای چې په خدای کې دغه یې تراب سنن خیر گزاره وکړي موږ سره بعد خلک نه بیا وخت درته بیا وخت درته خو په دوه غږ باندې ولا که زه پوه شم تراب سه ځوځه سه ملای سي دوی چې مثلا د خو وطن دې موږ دې په موږ پورې ماړه لریم درخم چې خلکو خوشحالي کله په موږ صحنه کې چی ویلي احساس خوشحالی که مثلا احساس امنیتی که احساس سولی که نو موږ تاسو هم دغه وطن ته خو حداقل که په جنګ کې نه یو په جنجال کې نه یو مثلا په جهاد نه کوي دغه یو سنګر دی چې د خبرو دی څه پیغام لري هغه عسکرو ته چې هغه عسکر تر اوسه پورې نه پوهېږي ناستې په خاطر دو چې ناټو ساتم امریکا ساتم واشنګټن ساتم موږ ته څه ویي ما خدا پیغام دی چې د امارت صله رحمي ته اوسه وګورئ همدا اوس ټولې ولسوالۍ سقوط دي ولایتونه سقوط کوان یو ساعت نه پې لګېږي اوس هم دوی ورته منتظر دي که دغه عسکر چېرته په ځان او په خپل فامیل زړه وخوږېږي ورته راووځي هغه اسلام کې چې کله کوم وخت کې چې هغه ټولو صحابانو هجرت وکړو سره د پیغمبر علیه السلام نو هغه کوم خلک چې هجرت کړی و هغوی یو بل مقام و هغوی مقام ډېر لوړ و اغه کوم چې وروسته بیا فتح شو مکه دی هغوی مقام دومره لوړ نه و ځکه چې هغوی هجرت نه وکړی نو که هم د اوس دوی تسلیم شي په خپله خوښه کیدای شي سبا به خپل ضمیر ته به هم دوی ضمیر نه به هم شرمنده نه وي هغه به څه کوي چې په زوره او په تسلیمی شي یا مثلا جنګ کې اسیر شي بیا به سبا خپل ضمیر ته ملامت وي دا خلک همدا اوس ډېره ښه موقعه ده ولایتونه په خوا په کار ده چې دوی خپله راوځي سلاوي راوړي وایي چې نوره بس نه مو جنګ کوو نه هغه دغو مداریانو او دغو دوکهبازانو سره نوره مو د نه د امریکا ساتنه کوو نه د نیویارک ساتنه کوو نه د ارګ ساتنه کوو بهترینه موقعه ده همدغه دوی دپاره هغه ژوند به یې نه تلف کیږي نو همدا اوس چې ګورو ټول ولایتونه هغه د ماسره دي ولسوالۍ سقوط دي د ولایت سقوط هیڅ مشکل نه لري لیکن بو اوس هم امارات دوی ته چانس ورکوي بیا هم ورته هغه د خلک ورلیږي عذر زارۍ ورته کوي چې جنګ نه ډارېږو خو د تاسې د تلف نه مونږ ډارېږو او بهتره دا ده چې دوی ځانونه تلف نه کړي سلا کی دي سلا د خیر نه مه کی دي سلا د پلاس کې واخلي یو ځای ده شي د ملت سره د یو ځای شي دغه خلک چې موږ ګورو چې دا چیغې وایي او ژاړي دا د شل کاله دردیدلی دی دغه ملت دغه دردونه تیر کړي دي دغه بمبار به شوی دی دغه یې درول شوي دي دغه ګیرې قیچي شوي دي دوی ته کورونه چاپېرې اچولي دي دوی ښځې تلاشي شوي دي دوی نه څه رقم نه و په دغه ملت چې ونه شل په دغه شلو کالو کې نو دوی دغه اوس چې د خوشحالۍ اظهار کوي دا خلک دي فقط دا شوی لکه یو مرغه چې د قفس نه وباسي او ازاد کې دا اوس یې ازادي نه خوند اخلي دغه خلک نو ما دغه نظر د شاهین صاحب نه بهترین نظر واقعا هم چې دغه سه ده را بوشو خیر ورونه تاسو رو یو ډیره لوکس ویډیو راغله او ډیره که ویډیو راغله خدای دې نور هم داسې ویډیوګانې راوړي بس موږ د دې ویني ویډیوګانې زیاتې نه ګورو چې ویني به یږي ورونه موږ ولي موږ ورونه ولو
نو دا یو خبر او بل ډیر د دولت د خام دولت د پوچ دولت د بیکاره دولت د بیواکه دولت د ډیر چیغې به ویل چې موږ ګویا هندستان د موږ سره دی مودی د موږ سره دی هندستان هم بالاخره د طالبانو سره په قطر کې وکتل یعنی اوس د دې سره هیڅوک نشه تاجکستان د طالبانو سره وکتل ازبکستان کتلی حتی دفتری ورکوه همدار رقم ترکمنستان یعنی امریکا هم تلاړله و دی خدای دی پارکل چه ایتان اخپل غن لار چه دوستان دی تا تنا پاته شد او چی غیوه چه زپلانه ایمه او دی امریکا تا بیراغ لانده دی آزادین منزله اغم دست کلالا نو خدای دی خوار نلا رسکر جانه پا خدای چه دی تا دقا جنگم که دی وسم چه بلاری ایتا پزای چه وسم زمه زمه اسکری که وطن در باندگران در افغانستان میربانی بیا اسکری وکه اشرف غنی در باندگران دک بیانو دم علم داره خبر ده در خون رکیه در تمه خو بیا زالوزی بایی که تیار دک ده یه خیده لور تیار امریکا کده خزه تیار لبنان کده نو دقه خبری دی دقه ویدو بزرار رو ما تاسته دقه ویدو بگره او خوند واخله دی خپل بولست نه دی خلک نه دی خلک خوشحالی احساس که لر احساس خواهی که ویه گره پده ویدو که احساس کولشه چه صبر خلق خوشحاله دی دلی دی خلق خوشحالی مگو تاسته مهمده دقه دی ویدو کلیک هوا مگو لنجر که او شهر صفحه دیروانه دوسته وی چې پرېښه دا اسم د میوان دی د یو کای په خالی نه دی چې سرګند دی سمرای وخت په وخت یا نه سوی ځکه دا په اسلامي پنګ په یوان دی دلته هر وخت غلیم پر ګوندو سوی همخ څه دا دغه ځای پندې قدرتې په دغه خاوره کې تاثیر دی چې دښمن یې همیشه تر غوږو باندې پر غازیانو یې تل صد افرین وایم هر دښمن یې ځغلولی ښه په خوند دی د نړۍ سرکشان دلته شرمېدلي په دې خاوره کې یې ټوله قوت شنډ دی کارڅون د پیشرفته روزلي راسي په دې خاکې همیشه کپر او کنډ دی زغروال ګاډي چې هر څونه محکمه قرارګانه وتی نسي بس پر ډم دی پر اوغرو خو دلته نسي ګرځېدلی پدایي ورته ولاړ په هغه دم دی نه ګاډر نه کمپیوټر یې پیدا وکړه د مومن ساده تخنیک باندې بلند دی په شان په خولو ډوب دی بار پر دروند وارې د ملا د ماچې دنګ دی خر چې هر وخت وښ بار ته وژه ور وړي د خپل دل سره په خاورو د خولې څنګ دی صابر وایي زه به مړیا به ژوندی یم د الو پټه د جیب هغه ختنګ دی او چې پرې شه دا اسم د میوان دی د یو کای په خاري نه دی سرګر دی ماشاءالله زبون نیویارک څخه کوم واشنگټن به موږ څخه فرانسې به څخه موږ ته د میوان نجار شمه د کندهار نجار شمه د بدخشان د میمنی او د فاریاب بس تجهیزاتی نیویارک و واشنگتن و وسط از آنونم پی چوتی چوتی که لوگت های حیث با میربانی را بشو دکتر سای محترم اتاسو پا دوباره کسی بیایی خب ما تا خو یو اوس یو میسیج را غا یو کنگرور نی پیجنم چی چوک بایی را تلی کری دی وی پا کندوز بنده سخت غزا روانه دا دکتر سای این شرا تر سهار را پوره به دی کندوز دی سکوت زیره درکم نو نو پیگم چی تا سخباری کنا خدای دی روخته کی والا دکتر صاحب دوبره پویږي چې غونډ افغانستان غونډ لیارې بند دي دا زه درته وایم باز شي بو خیر موږ هم درسې و وی په دوه خاطر د وردګو د ولایت غونډ ولسوالۍ نیول شوې دي یو میدان شار پاتې دي انور ولسوالۍ چې دي هغه غونډ د طالبانو کنټرول لاندې دي دا یو قندوز هم در رقم بغلان هم در رقم ونیسه په بدخشان کې هغه زمرای دیار خو غوسه داسې مکسور سلام دی غوم شروع کړی دی هم در رقم پا لغمان ولایت که پا غند ولایت تو کم دول دی خلق جاتی دست پا تنگ دی لکه دی دوغ کمونیزم نه دی دوغ لیلینیزم نه دی دوغ بغن رغن دی لیلین پرستان نه چه پا تنگ دی دوغ تامیان نم دست پا تنگ دی بلکل خب دست پا تنگ دی مویلی جی کندوز پا ولایت بنده اوز سخت غذا روانه ده جنگ روان ده وایتر سهاره پوری انشالله د کندوز د ولایت د سکوت زیره به واوري ډاکټره دا خبره خاصه شو او را به چې دغه ورور ګوره که دغه د شیری چوه د خبرې چوه کړي دغه د یوویشتمې پړۍ ټول
ادبیات دلته وای د شتوم پرې ټول تخنیک دلته وای افری باور درته باور په خدای وو کې دغه نفر په امریکا په استرالیا په جرمنی کې د ادبیات په هانتون کې وای دا شری ویل وای د ته مستقیمه ډاکټر راور کول دغه او تشریح کړی مای دا باور په خدای وو کې باز خلک نه پویږي نه د مون خلک یی طبيعي یو بس خدای پاک ورکړی دی په سرو کې ورکړی په مغزو کې ورکړی دی شای کده شای دی الته وای چې وای زه ډاکټر واخلم پی ایچ ڈی وکم مستقیمه نه ورکړي د دې ټول دی وشتمه په دې ټول شایان تشریح کړل او خپل ځان یې تشریح کړ افغانستان خاور هم تشریح کړ او د افغانانو او د اسلام پالو قدرت زور د خدای نصرت ارشې په کې تشریح کړو که څوک قربان کوشي تاسو ډیر ولایتونه ولیدل چې تسلیمیږي خو دایکندي مو نه لیدله دایکندي چې خلک سره هم راځي د طالبانو سره یو ځای کې خو دایکندي به هم در باندې وګورم په دې چې دایکندي مو دموږ تاسو یو ولایت دی د نجیب دورونه راپورته کړم نو دا دایکندي دورونه دا به هم سره وګورم دغه ټول ملي ورته دا د دایکندي ولایت کې د بلوچستاني فعالیت محاصره و نو ورسته تقریبا شپږ اویا کس دي اوس په دښتې کې فارغ دي خپل کور ته په خیر ورسېږي له خیر سره هو پرې فاطمه مانیش په موټر کې تقریبا یو سجوش کسان الګ دي یو سجوش کسان مدد دي له خیر سره بس ولسوالي پټ حاصل د جذاب ولسوالي دغه چې تیږې په شپږ شپږ خړې وبچلې وزګوره د هلمند څخه دالي خړې وبچلې سورج ما سره مړی او زخمیان عدالت پراته ول ته یې نه ورته راخلنی له خیر دی وچ مجبور سوداته وزاري وزرونه کوله دي صبح راځي سازمره د کندي ولادت والدي هغه بارلار ورک هغه نو موحد صاحب دی د غلنګي تړې د ولادت هغه نصير احمد دی هغه پری فاجي چې مان میږي الله دې قرباني قبول کړي نصير احمد شوش کال ان شاء الله د خپل په نصرت مدد سره دا سه مجبور کله چې د اخر د سیمه علاقه پریږ دی بس په ورځ پر ځان ولا کړي و خو دشمن سه سیمه فتح کله د الله په نصرت د مجاهدینو قرباني د برکت سره هغه پری فاجي موټر ولار دی هغه کې د دې مړي او زخمیان پراته دي نه خیر سره شپه تا اویا کسان دي پرونو شپه تا اویا کس سستیم سره ولاړل نو د خیر دا هم د دي هغه د مجاهدینو قرباني دي ولاړل د خیر سره والا هغه مې وند هغه دا چا وته وګورې چې تا کې چیرې تا په دې څه خبرې داله وګره سر جون تا نیسی ټوپک دې په لاس کې راځي کور ته دی لګي اما دولت د تا ورونه نیسی په تا باندې وژنی په تای ټوټی ټوټی کوي په تای روزانه بندی کوي او بیخاره امریکا او گوانتانامو ته لیږي امریکایان په غو باندې تحقیقات کوي امریکایان په غو باندې ساتیری کوي د خدای لوی ته وګوره که نن دغه نن شپه خو تاسو کور ته ځئ رضان سره دس سمره دغه در پیاد که چې ژوندی ونیولې خوشی کړې او مور دې څنګ سره ناسته مړې یم نه کې بندي یم نه کې ویم نه وهلې 15000 روپۍ په جیب کې درکړې او نر غوندې په کشتۍ کې چکر هم درکوي چې داسې تګي وو دولت په قصه کې نه و حتی اوبه یې در نه کړې غم دی ونه خوړه که چیرې د رحم د طالبانو نه وای دا رقم نه وای خو زیاتې بېخاره یې وژلې هېڅ زیاتې خبر دی ویډیو یې نه داسې کړه بېخاره یې پرېښولې اما نه دولت د طالب لاسي ویډیو د تانه کوي چې خلک ته ور وښیي چې دا لې وګوره ژوندي مې خوشي کړ هغه څوک چې د ما سره جنګېدل ومې نیول په غېږ کې ژوندي مې در خوشي کړ دغه ډیره غړ دا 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 یعنی د فکر نه لوړه خبره ده فکر کړه چې فکر کړه خو دی خپل دښمن دی وبوخه دا چې پیسې هم ورکړي او به هم ورکړي ډوډۍ هم ورکړي په غیږ کې هم نیسه کور ته هم لګي بوه بچای لوی کې میرا بونی راوښه ملګرو ته زه ځکه دا نور خلک نه راوښه محترم زرقوی صاحب چې ورکه خدای نه خوښه کومه پوچه خبرو کې بیا ویریان پاتې مهرباني زما مخالفین راپورته کازه دی غیب خطی راشم کله دغه جنان دی جنان دی وطن دوست دی او کڅو دا کوم چې په اروپا کې دا خلک راپورته کچ دی څو ای جنان صاحب مهرباني وکړه مایکم خلاص یې او مهرباني آفرین ده مخالفین در خلم ډاکټر صاحب بیا هم د یو جنان کس خلاص کړه کنزا کنزا وې دا و کې ارشه دی کومه طریقه کنزا و خپل سړی دی جنان صاحب مهرباني وکړه السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته شین صاحب جوړی بخیر خیرت قربان دې سم جانان ورور مهرباني زلګه
شاهین صاحب مو ته خو نور ولایتو ویډوګان کوي خدای مو دې ولادت ویډوګان نیم نور کوي سولي ګوره دې کومه کوم جنرال صاحب زه کوم د رئیس دې ویډو هغه نه یو ویډو ویډو ویډوګان نه یم چې غونډې د مو سره خورا ولېږي چې وای هغه کوم نشر کوم دې کومه کوم الحمدلله مش دې زابل شاجول سالم نن پتو پته سوشه ډېر خوشاله یم الحمدلله نو سره اخ یوټیوب دې نو ور کړې خو یې رښتیا وایي رښتیا وایي دا ډاکټر صاحب دې کومه کوم نه رښتیا وایي وره وره باید شاین اور ته باید معلومات پنځه ساعت شپږ ساعت لایف کې دې دې ورونو ورونو ملامات شاهین صاحب دوام دادی نور و ولایتو ویدوگانی و که امسال جلوسواری نو دیمو جلوسواری ما هم دفت نسوا دیر والا خوشحالی و خلق دیر شو خوشحال و نونم سار باش طول و سیما پت نسوا شا نو اللہ دی بطول افغانستان که دقی سامن را ولی پس نمج به دواغانی که و انشالله استاس دواغانی مو یاد ساتی انشالله تا دی نیمروز یک نه دی نیمروز ولایت ویدو نه نه زابل ولایت زابل زابل دی نیمروز اندو سره ولګره خو زابل تر اوسه نه درولګره په دوشه نوې فاته شوی دا خو یو ساعت یو نیم ساعت په بار نیسه چې څومره تر رسیدي صحیح ده هو زمې ربانی بس سلامونه دې درته شکر چې پوه شو ولې به سلام خیر وسې مهرباني زرخوي سه نجیب رو ندهگه نجیب سه مهربانی و که مایکم خلاص که نجیب رو مهربانی و که زبگه مایکم خلاص که السلام علیکم و رحمت الله و برکاته شاهین سه مبارک زرقوی سه طول و مجاهدین و حوات پال و مسلمانان و دکتر سه محترم طول و تنیک و احترامات سلامون و ایم و خدای متل بریا و کامیاب لره نو جنتیان شیدیر خاقندوار موضوع ده شاهین سه مبارک الله خدای خیر در کو کامیاب اوسی حقیقت عسکر جان اوس د جوش وخت او بالکل نه دی او دی باید په هوش باندې راشي او د مجاهدینو د اتلانو د غازیانو غیږه ورته خلاصه ده مونږ له دوی نه کوم انتقام نه اخلو خو بالکل به ان شاء الله الرحمن چې ترڅو مو په تن کې وینوي مونږ له دوی سره په مبارزه کې چې څو د کوپارو او د افغانستان د اسلام د مولایانو مجاهدینو په مخ کې ولاړ ان شاء الله الرحمن کوم ترڅو چې پتن کې وینوي لکه څنګه چې تنن تاریخ پوری غلامی کوله بیا دوه ته اړ شول چې د مجاهدینو د غازیانو سره یو ځای شي مجاهدینو ورته اړ کړ بیان یې ورته وکړله پوه شول چې مونږ له چا د پاره ځانونه قربانو دا مونږ ته ډېر د ویاړ او افتخار ځای دی چې نن طالب جان داسې پتح راوړي چې دوی په خپله ورته راځي ورته تسلیمیږي ورته ژړاګانې کوي چې مونږ ډېر بد کار کړی نن مې شاهین صاحب یوه ویډیو وکتله هغه عسکر چې زمونږ د مجاهدینو زمونږ د غازیانو جسدونه یې په تبرو وهل په الله قسم چې زړه مې ډېر سخت درد پیدا کړ اصلا د قتلو نه وه بیا مې دوی دای مې وکتله مجاهدینو نیوله وه داسې فکر مې وکړه ما ځای لوی کې ما که اوس له دې نه داسې یو شی جوړ کړي په تبرو یې ووهي خو دا خو ما د شریعت نه ده مونږ له دوی نه انتقام نه اخلو دوی که هر څومره ظلمونه یې دار کړم په زرهاو ظلمونه یې کړي دي په زرهاو کورنۍ یې ړنګې کړي مونږ د دوی د وژلو دپاره نه جنګېږو مونږ دوی نه وژنو مونږ ورته وایو چې راشئ د اسلامي عمارت سره ودرېږئ د اسلامي عمارت طلبۍ کووایئ د اسلام سره یو ځای شئ کله چې تاسو د اسلام په مخ کې سپر وئ تاسو چې کله اسلام تخریبوئ نو مونږ باندې فرض د عین ده چې له تاسو نه مونږ سرونه جدا کړو کله چې په افغانستان کې امریکان افغانستان ته داخل شول هغه د کابل غلام ادارې لاسلیک ورسره وکړ دوی ورسره ولاړو غلامی یې کوله بیا مجاهدینو هغه وخت ورسره په مبارزه کوو دوی دره غږ ونه کړه چې مونږ درته ولاړ یو مونږ سوله غواړو مونږ امریکان نه غواړو د نن تاریخ وجنګېدل کله چې د امریکان لاړل غلامه اداره پاتې شول زیت یې فکر وکړه چې مونږ ختمیږو اوس راغلل د سولې چیغې وهي خو بیا هم الحمدلله زمونږ زمیرداره مونږ بې زمیره نه یو مونږ تاسو ته لبیک وایو راشئ مونږ سره ودرېږئ د اسلامي عمارت تر څنګ ودرېږئ
ان شاء الله الرحمن تل په حفاظت کې وای هیڅوک به صدر ته ونه وای کچیر تاسو د مظلوم ولسونو وینو ته وای مظلوم ولس په شهادت رسوي د خلکو کورونه مساجد ورته ورانوي نو ان شاء الله الرحمن ډیر سر به مسرونه ډیر ضرب مسرونه در نه پریشي مونږ دا نه وایو چې مونږ لچا وینې توی کو مونږ نه غواړو چې وینې توی کو مونږ د وینې تویونکي خلک نه یو مونږ خاص د اسلامي نظام غوښتونکي مونږ دا دیموکراسي نه غواړو مونږ دغه دغه د کوپر غلامي نه غواړو مونږ د کوپر په لاس جوړ شوی نظام نه غواړو کله چې تاسو امریکانو روزلی مونږ هغه وخت هم درته ویلي وو در سره په جګړه کې وو چې مونږ اسلامي نظام غواړو حاکمه وبې لکه څنګه چې نن په حاکمولو باندې در باندې حاکمه وې په زور یې در باندې منو په ګنډو کړي مې وایي بیا هم ورته ولاړ یو سرونه مونږ زار کړي په دې لارو کې غلان مو شهیدان شوي دي خو تاسو بیا دومره فکر وکړئ راشي ان شاء الله الرحمن ډیر کم وخت پاتې دی چې په ارګ باندې به سپین بیرغ ورپیږي ارګ نور ختم دی هغه اشرف غنی دونه غوبه نور په اریانا چوک را ځړیږي یمو یو 15 دقیقې پاتې دی دغه یو یو دقیقې ونیمه دقیقه د ویډیو د ذاتی بو ورونه لایو پر ټول کو خو موږ ملسلی کیږي کنه اگر چې ډاکټر سوي سالور 15 ساته ته باور وکړي سوي سترګي دغه ټلیفون ته ګوري ګوري بخي خوري دا سې کړی ټوکا مې در سره وکړه شاین صاحب ته مې سره پوهیږي دا کوم معلوم دی ګره ډاکټر سوي ډیر سره دقیق ګوره ته کندل ولې دغه بو وګورو ډاکټر سوي ویډیو رکھ دس بم سدر دس پٹولی ده هغه مهمات دي چې په دې باندې دي موږ خلک وژل وګوره ملي پرښتي دي کریپ جوش خو سر جنگونا ملي پرښتي دي کریپ جوش خو سر جنگونا درومي مخونا دي نگرانی ایک دنیا را ورخطا کده ای طالبا چند موتر سایکلی گر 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 کده ها کرد بشایی تسلیت من نمی پامیم اردوی اول قدرت جهان از موتر سایکل شکست خورده براو نو فکر وکی موتورسیکل دکه شکست بخورده چه موتورسیکل لیورس گیر نلگی موتورسیکل شاته نه دی موتورسیکل مخته دی هغه موټر دی تاسو شاو مخته دی تاکتیکی شاتک کوي موتورسیکل سره هم تاکتیکی شاتک وکړي مجبور مخ را تاو کی او چې مخ را تاو وي وخت ضایع کی مخ دی ورونه دی موږ لایف هم دغه براو خدای وکړي کوم خبره چې دل شوی وي او پیج نه وای و دی موږ بل پیج و هله و ځکه ورونه کام را ډیر ورونه خبر نه ان شاء الله وی وګورئ نو په دوه خاطر باندې موږ راغلو لایف باقي کېدل سم هغه احمدی صاحب مایکم باندې کې مجبور کوزم نو په دوه خاطر باندې موږ لایف پیج نه وای ځکه د نوی پیج نه چرش سړی څوګرونه خبري بیا هم ورونو ډیر همکاري وکړه الله دې دې ته اجر عظیم ورکو ریکا در زم د غفلت وخت نه کوزم یو ورځ غفلت وکړه شل کاله بیا غلامی کې کوشش وکړه غفلت نه کې بس اول ورم غفلت وکړه شل کاله امریکا په تاسو باندې څه میچن ونه که دا ورم غفلت وکا بیا با یو بل دولت جاتی قاکون تیز کن نه دا وری چطه اجازه نورکو او تاسم راوی که او بودل سریکه درسن مثلا دقا طالب چه جنگی گی طالب چه جهاد که ده تای خاطره و دوچ امریکا پتا ظلم که دولت پتا ظلم که بیتره دقا داشتن لگ راوی که دست خانه داشتن بس طالب دیور سراوهی زبه ورتا گورم نو دیمو که لایف هم دو براوا که چیری چوک دیمونه خفه شوی خدای چاسم نوبت نیور کرده دونه بکنه غوری و چیری کوم رو بدغی که دروی
دوغم د طرف مو بکنه وړي او خیاطان خو غوند ته معلوم نه دی او کنځل هم دغه د دې کسب کار دی هم دغه ایس اغه دی اشوریا او غوند خیاطان رسنه دی بعض خیاطان په درد خوري به سړی کالی پیګندی وکړه چې امریکانو ته وګندل با دې دونه د مخته خیاطی کې. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.